آيات نمبر 70. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. دا توحید دلائل دا اللہ تعالیٰ دا قدرتونو دلائل او دا اللہ تعالیٰ دا قدرتونو دلائل پدے کائناتو کے پزمکا کی پا اسمان کے پدے اطرافو کے پا انفسو آفاقو کے بیا اغا دلائل چا اللہ تعالیٰ دا انسانانو دا فیدے دا پارکم سیزو نا پیدا کری دی او بیا انسان د خپل علم او د خپل پوهه او د خپل طاقت او قوت په نتیجه کې هغه نشو مسخر کولای دا هغه نه فایده نشو اغسته او الله تعالی هغه مسخر کړی دی د انسانانو لپاره. نو دا د الله تعالی د توحید دلیل دی چې الله تعالی په دې ځمکه باندې دا انسان آبادول غواړي. نو چې آبادول غواړي نو یو مقصد لپاره آبادی، نو هغه مقصد څه دی؟ نو دا د خدای سره نیمګړتیا خو نه پوره کولای شي، خو هغه مقصد ازمایش دی. نو دې ټولو خبرو ته پکې خیال پکار. اولم يروا آیا دین گوری انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما چې موږ پیدا کړو د دوی د پاره دا غسنه چې جوړ کړی دي زموږ لاسونو. انعاما سم ولا جوړ کړو پیدا کړو انعاما ساروی فهم لها مالکون نو دی دا غی مالکان دی. پیدا موږ کړو مالکان مولا دوی کړو، دا لوی نعمت نه دی. او عملت ایدینا جوڑ کری نی دا مونگ لاسنو، نو دلتا مطلب دا دے قدرت مراد دے. دا مطلب نه دے دے اللہ تعالیٰ دا سی لاسنو دے سنگ جدے انسان لاسنو ای زکا چے دا لاسنو تصور جزا مونگ پا زین کی رازی نو خدا مخلوق دا رازی نو دا خالق دا پارا شدا ید کم استعمال کی گی نو دا خدا مفہوم ندے. دا خود پا مخلوق کی دا ید دا استعمال دا مفہوم دے. نو قیاس الغائب علی الشاهد باطلن چې کوم دې نه دی لیدلې نو په لیدلې څنګه قیاس کې؟ او خالق دې نو خالق په مخلوق ما قیاس کوا. خجی او دلته دا تعبیر هم ډېر عجیب دی کنه. دې تعبیر تم سوچ کوا. عام طور باندې چې خلق تعبیر کوي نو عملته بیده، عملته بیدی، ما پلاس دا کارو، مما خلقت بيدي. شیطان ته الله تعالی وای چې ما لك الله تسجد لما خلقت بيدي، ما په خپل لاسونو پیدا کړل. او دلته وای عملت ايدينا، زموږ لاسونو جوړ کړی دي. دا تعبیرونه جدا جدا څه کوي چې دلته کې یاد نه مراد دغه یاد نه کنا. هلته هغه تعبیر دی، دلته دا تعبیر دی. دا تعبیر یو شانت نه دی، ځکه یو شانت نه دی چې دلته د ید نه مراد دغه ید نه دی، بد دا الله تعالی هغه غیبی ید مراد دی چې د هغې موږ په مطلب او په کیفیت نه پوهیږو. فهم لها مالکون، نو دی بیره دغه څارو مالکان دي. وظللناها لهم، او کله یو سړی د یو شي مالک وي خو هغه د هغه په ولقه او په اختیار کې نه وي، بل سړی ته والي. سړی د ځمکې مالک دی، بل سړی په کسانه شوی دی، هغه ته والي. او ته ته خو راشه نږدې نداسی. نو دلته ګوره الله تعالی وای تاسو مالکان کړی مې ما. او وذللناها لهم، مونږ دغه ساروی د دې خلقو تابع کړی دي. ذلنا الله، تاسو ته ما ویلو چې د تسخیر او د تابع کولو دوه مفهوم دي. یو دا چې ستا په اختیار کې مې درکړی دی، لکه در ساروی ستا په اختیار کې درکړی. او یو دا چې ستا په اختیار کې نه دی، په اختیار کې خدا الله تعالی دی، خو فایده تعالی ده، لکه نور شپو مې ورځ او شپه. وظللناها لهم، او مونږ تاسو د پاره کمزوري کړی دي، ذلیل کړیم دي، تابع کړیم دي. فمنها رکوبهم، نو ځینې په دې کې ستاسو سورلی دي. ومنها یاکلون، د دوی سورلی دي. او منها یاکلون، او ځینې د هغې نه دي چې دی خوراک کوي. نو د سورلو د پاره خر دی، قشر دی، ټټو دی، پوه شي په خبره، اس دی، اوخ دی، دا د څه د پاره دي؟
دا سوارلو د پاره دی او د خوراک د پاره شری غوا دا میخه دا ګړه دا بیزه دا شرګه دا دا ولهم فیها منافع ومشارب او د خلکو د پاره پرې سوارلو پرې انعامو کې پرې ساربو کې منافع او فیدی دی فیدی د دین علاوه نورم فیدی دی پکې مطلب ادارې جدا غینه وړې تاسو استعمال وې دا غیغه اخت استعمال وې دا غیغه ډوکی په کار را ولې دا غیغه شرمنې په کار را ولې دا و مشارب او پاره کې رسکلو سامان دی یعنی پې دی پکې نو بد دا چې دی لګې چې پاره په غلان ځکه هغه پې نو بس دا به تازه پراته ای تاسو رځی شنو بیا سړی کی خرابي او چې ال د په غلان ځکه نو تازه ای نو بد تازه پې رالو شو سکا نو دا پې رسکلو د پاره دی نو سبا رسکلو د پاره ملاوي ها جی سکل د پې او اصل څنګه دا پیو اصل استعمال چې قرآن کم دی کې وایي کنه د اسکلو لپاره وایي دا اسکا اسکلو لپاره دی دا سبا خو د ګټلو لپاره نه وایي خجی ولهم فیها منافع ومشارب او د خلکو لپاره پدې سورلو پدې ساربو کې منافع او فیدی دی ومشارب او سری د اسکلو سامان دی مشرب اصل کې مشروب دی مصدر میمی په معنا د مفعول له مشروب سکلب افلا یشکرون یا دی ول شکر نه دا کوي واتخذو من دون الله الهه تم او دین ولي سوا د الله تعالی نه نور خدایان لعلهم ينصرون دی د پاره چې دی مدد وشي مدد وشي وې د مون مدد به وکي دنیا کې به مدد وکي اخرت کې به مدد وکي نو لا یستطيعون نصرهم دا چې کوم دی خدایان کړی دی دا دی مدد نشي کولای او هم لهم جند محضرون حال دار چې دا بندگان او دا عبادت کوونکي دی خدایان او تا جند لخر دی محضرون حاضر کړی شوی دنیا کې او دا سه حاضر باش غلامانو په شان دی ولار دی نو دلته دو مفهوم دی یعنی مطلب دا دی چې دنیا کې خو تا ډېر خدمتو کو ته تار وخت حاضر باش غلام پشانته ولاړ وي خو غره داستا مدد نشي کوله کته په دې ته مې دې به ما مدد کی نه نشي کوله دې ما معنا دا دا چې وهم لهم جند محضرون دا چې تاسو وته خدایان وای نو دا خو ته تار وخت په لاس پنامه ولاړ او داغه لخر او داغه د پاره پروپاګاندا کوي او داغه نه دی هغه نه لوزي خو ته الوزه دا لیډران دا کارکونان څنګه چل کی دا لیډر دوم رغټی نه خدا کارکونان دا شي کی او دا شي پاوا کی چې لیډر د ځانم خبر نه جز رښتیا دا شي غټ شړې ما وهم لهم جند محضرون نو مطلب دا نه چې دا دی لیډر دا لیډری د دې با حکمران دا حکومت د دې پیر دا پیری وښه په خبره باندې کنا او د دې چې څومره ستال وی کس په دنیا کې ستل وی وې نو دا هغه لوی والي دې ته محتاج دي چې لاندې خلک یو مني کنا دا دا هغه مرستو کی دیول چنده ور کی دیول ټیکس ور کی دا دا هغه لپاره کده بادشاہ دې نو دا هغه فوجي دې نو دیول خلک وجني نشي ولا جینونو ته ولا چی سزاګانه ولا ور کوي وښه په خبره باندې دا هغه لپاره پروپاګاندا کوي نو دا هغه د خدای خود د اعلان د کارکونانو په لاس په لاس نو ته د ته خدای وې او بیا وې به زما مدد کې انته دې ته ګورې نه چې دا هغه د خدای خوشتا په سر ودانه دا او حقیقت کې خدای نشته رد کته ته ځان را لری کو کته دې بادشاہانو نه دا ټیکس گزارو نه د خلکو له ټیکسونه نه ورکول او دې فوجانو ته بغاوت کو چې لکه مونږ سره خبر مونږ سره مرګرتیا نه کو نه دی بیا په تخ ناش نو سبب دا چې دا پیر دی که دا موریدان د دنه چار چا پیر نه کیږي او د دا د دروغ او د کرامتونو خلکو ته نه بیان نه نوبد پیر خو بس یو سړی دی نو دا سره څه زور دی نو دا چې هر لیډر والا دا چې هر هغه مشر وایا چې خلکو د خدای پر باندې نیول دی نو خود ته محتاج دی نو دا خو یو الله تعالی دی چې دا خدای چا ته محتاج نه ده هغه نه تا نه ټیکس غواړي او نه نه سبل څه غواړي او نه نه دا غواړي او نه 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 او نه دا هغه خدای ستا په وجه چلیږي یا ستا په پروپاګاندا چلیږي یا ستا په قوت باندې هغه منحصر هغه په خپل خدای دی کته منه او کته نه منه ستا منه نه نه منه لکه څه فائدہ او نقصان نه ورکوي نو دا څنګه ته د خدای واتخذوا من دون الله الهه الله اللهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم هغه د دې د مدد طاقت نه لري ځکه چې وهم لهم جند محضرون دا عبادت گزاران د دغه معبودینو د پارخ کا لخکری دی حاضر کړی شوی کدا لخکری نه دا خدای نه چلیږي بیا
فلا يحزنك قولهم نو غم جند نه کی تا در د دې خلق دا وینا غانه مطلب دا دی چې الله تعالی وې دا ګوره زما سره دا کوي ما نه زما خدای نه منی ته ګیله کې زما پیغمبري نه منی نو غلط کوي چې پیغمبري نه منی خدا خو هغه خلق دی دا خو زما خدای نه منی زما سره شریکان جوړی دا دی دروغجن خدایان دی هغه خوخی او زما یوازې حقیقی رښتینی خدای نه خوخی نو خیر دی په دې خپه کېږه ما چې زه ورته څه نه وایم نو تم برداشت کوه او صبر کوه زه ورته ولې څه نه وایم نو زه که ورته څه نه وایم چې د وینا لپاره مې ولا وخت مقرر کړی چې هغه وخت راشي بیا به ورته ویم نو صبر تم کوه خبره باندې پوه نه شوې فاصبر علی ما یقولون واهجرهم هجرا جمیلا عجیب فمهل الكافرین امهلهم رویدا رویدا سلک صبر توکا فمهل الكافرین امهلهم رویدا لک صبر توکا دام خجی فلا يحزنك قولهم نخبا غم جندنی کی تازر ددی خلق دا وینا زکر چیز ما تم وی نو تا تم وی نو تم خم خبکی گا ما وخول را روان دے انا نعلم ما يسرون وما يعلنون مونږ ته پته ده هغه سجدي پټي او هغه سجدي ښکاره کوي نو د دې بولې صاحب برکو بولا پته به ورته ولګي اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين مخکې دا ویلې شو يقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين نو هلته هو له ډېر سخ سخ جوابونه ورکړه چې ما ينظرون الا صيحه واحده نه سمېږي چې یو چغه در باندې راشي نو هله به سم شي دلتا بیا دا هغه بل جواب کوي اولم ير الانسان آیا نګور انسان انا خلقناه من نطفه چې موږ یې پیدا کړو نطفه نه دی احساس کې دوبونا پیدا هو خصیم مبین ناسا په دې جګړه لولې ښکارا جګړې کوي دې ته نګوري چې دا سو ما او سو ما او الله تعالی را نه جوړ کړ او چارا نه دا جوړ کړ کم شي نه زرا اوچت کړه مو شي رانه جوړ کو انسان لا پکار دا چې ده کوم گیله کوي ځان تم خبره کو اور چاته کو انسان کله خدای نه گیلی کوي خدای دې ته نه ګوري چې زه کم ځای روان شوی او مو کم ځای ته ورسېدم نو دا چې زه کم ځای روان مو کم ځای ته ورسېدم دا چا یعنی یو سړی دی چې هغه ته یو شل میل اخوان را روانې بل سړی دی چې هغه شل میل دی خو روان دی او سفر کوي خبره باندې پوه شوې اصل میره لار یا شل میره لار چې تا ته پاتې ده دا هغه د مخکې روانې وه او چې ته هغه شلو میلو نه مخکې را روان شوې نو دی دلته نه روان شو اوس ته دته ګورې چې دی مخکې روان دی او ته پسې نو ته دې ته ګوره کنه چې دی خو د ما نه مخکې رسېدلی و که نه نو زه را روانېدم خو دی د ما نه ډېر مخکې را رسېدلی و سړی چې ګیله کوي نو دا په دې وجه کوي چې دی دې ته نه ګوري د کوم ځای را روان شوم او په کومو اسبابو را روان شوم زه څه وم او دغه څه نه څه جوړ کړم او که دا خبره د انسان په ذهن کې راشي نو دی به بیا د خدای نه ګیلې نه کوي دی دې ته نه ګوري چې دا فلانکی سړی چې دا زه ورته ګورم چې دا دونه اوچت شو دا فلانکی چې دغه ځای ته ورسېدو نو دې معنا دا ده چې زه ولې ونه رسېدم نو ته دې ته وګوره چې ته د کوم ځای نه روان شوی وی دا اوس چې ته په کوم حالت کې یې نو دا ته د کوم ځای نه الله تعالی راوستې نو دې ته اوس وګوره کنه اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه انسان دې تن ګوري چې دې موږ پیدا کړې او ساس کینا فاذا هو خصيم مبين نو ناسا پر دې ګوري نو دې جنگلالو دې ښکارا دې تن ګوري چې دا زه سوما او اوس کوم ځای ترا او دا چارا ور سولم نو بیا داغه خدای مخې راځي او داغه سره مو ماری کوي او څنګه مو ماری کوي نو خدای باندې مثالونه چسپا نه ای قران زګه وی فلا تضربوا لله الامثال کنه مال مثال زبر تعالی مثال مې خو ته مال مثال مو آیا د خدای لپاره مثال نه وي نو خدای خو تعالی مثال زکه وي چې ته مخلوق یې نو ته خدای له څنګه مثال نه وي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه او د بیانې مونږ ته مثال او نسي خلقه او ځان ته یې ردی چې څنګه پیدا یم اجي مونږ باندې مې اوسه مان د دعا د اوسه د څه لګه لګه تیر شي و دومره ډیر نه و خو لګه لګه بابا دا د دعا د او د اوسه د جګړو دا نو زما یو دلیلو نما عجیب دلیل په طالب علم په زمانہ کې مناظره هم کولې کنه نو په دغه کې ودا و چې موږ به چې الګه دا زواد دے زواد وایا دواد مو وایا نو ته به نه زه دواد وایم نه ما به زه ته وایا و دواره بلنه نو ستا دواره بدی نو زه مور خو یو دی او ته دواره بلنه او ما دواره بدی نو خدای دې غر کړه ته سکه دواره بدی ستا نو ما به ته زه کې وایې دواد مو وایا تاسو به خبره ده ما دلیلو
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا نو ده بیان اذا من بار مثال ده انسان نه مال مثال نه بیان نه ما بار مثال نه بیان ونسي خلقه وخپل پیدا اشتنیر ده پکار در خپل ځان ته خته برکت لري زه سم خپل شان مطابق خبره به کوله نو چې چاته خپل ماضی یادې نو هغه بیا دې ته ګوري چې الله که زه څومره وس شوم نو هغه بیا د ناشکری نه کوي ناشکری هغه څوک کوي چې خپل ماضی یې رکړي یقین ساته ملګرو مستقبل د هغه چاوي ماضی چې هیره نه وي او د حال خبرې اوري دا ټول سیزونه یو بل سره کنیکټډ دي ماضی حال او مستقبل یقین ساته ملګرو مستقبل د هغه چاوي ماضی چې هیره نه وي او د حال خبرې اوري وضرب لنا مثلا ونسي خلقه او د بیانې موږ له مثالونه خپل ځان ته نه ير دي چې څنګه پیدا شوو نو سوي نو مې قال دی وای مې يحيي العظام وهي رميم څوک برا ژوند کی دا ډو کی چې دا ریزي ریزي وي موږ به څوک را ژوند کی او اباؤنا الاولون او هغه پخوانی باباګان چې هغه ډو کی مریزي ریزي شوی دي قبرونه نه دي معلوم ما مقبره ورکی شوی دي نو دا به څنګه را پیدا کیږي مې يحيي العظام وهي رميم څوک دي را ژوندې بکیا اډوکي وهي رميم او شدا اډوکي ریزي ریزي رميم رم رم يا رم خبر ما يو رام يا رم ده يو رم ده رميم ریزي ریزي قل ورته هو يا يحيي الذي را ژوندې کوي بیا غزات انشاها اول مره چې را پیدا کړي دي اول ځل اول ځل را پیدا کړي ول سره ونه او اوس ریزي ریزي شوي دي نو بیا به را پیدا کړي نو خو مغه خدای به را پیدا کوي کنه ترې پرې خاورو کې چې رل ملشي او پکې ګډ وډ شي نو څوک به را پیدا کړي نو الله وي خدای دې خاور نه خو ما دا انسان پیدا کړو کنه وهو بكل خلق عليم الله تعالی د هر مخلوق نه خبر دی چې د مخلوق اجزاء او اثرات او ذرې کم کم ځای کې پرتې دي نو دا الله تعالی ته علم دی الذي ذا اغذات دي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا چې پیدا کړو تاسو د پارا من الشجر الاخضر د شنې ونې نارا نور فاذا انتم منه توقدون نو تاسو دا غي نو وسبل اول کوي د شنې ونې د اور پیدا د شنې ونې د اور د پیدا کېدو څه مطلب دی نو عام طور باندې خلکو دا مطلب بیان کړی دی چې د دې کې د عربو کې یو دوه قسمه بوټي وو شنه ونه وه او هغه شنې څانګې به راواغستې یو ته به مرخ وي بل ته به عفار وي نو هغه مرخ او عفار دوه داسې وو پښتو کې هغه ته به چقماق وي کېدای شي چې د پښتو کې هم په یو زمانه کې دا شی وو نو به راواغست نو یو چې به دې بل را اخلاص کړه هغه شنه څانګه نو بس بغونه ور به وکړو خبره باندې پوه شو نو دا من الشجر الاخضر نارن د شنه ونی نور شنه بوټی نور دویما مطلب پکې خلکو دا بیان کړی دی چې نه د شنه بوټی نه مراد دلته غ بکوره ده بکوره پیژنې تاسو بکوره تاسو مو ته سوای مو ته بکوره وایو بالکل تک سپینا هغه بکوره مونږ ته یاد ده چې دا شی به مونږ ماشومان وو چې لوبه بم کولې په تیار کې بناسو نه هغه بم داسې ده کنه برخ به وو هغه ورم کوي باقاعده هغه کې چې پولې کې ناشې کنه داسې د غنو پولې وچه پولې او په کې دا وې یو ځل دوه بس هغه خوا کې وسره د غیر بس ابو رلی باقاعده دا مطلب یو مطلب بل والله تعالی عالم ممکن دا چې دام ټکی الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا چې دا په هغه وخت کې الله تعالی وی چې مستقبل کې داسې بکی فاذا انتم منه توقدون تاسو په تینا بل اول بکوي اگر دا چې دا نن سبا چې دا گیس ته بلې نو دا گیس او دا پټرول او دا سیزونه څنګه را پیدا شو دا گیس دا سره را پیدا شو چې دا ځمکه په خوا ځنګل و نه دا ځنګل و ډېر لوی ځنګلات ځنګلات نو زلزلې طوفانونه دا راتلل مختلف نو دا ونې شنه ونې چې کومې دا په ځمکه کې را ډوبې شو چې ډوبې شوې نو دې پانی سره زمانه تیر شو نو دینه گیس پیدا شو دې ګډې لوی گیس ته پدې کې نو هغه چې پیدا شو نو هغه رو رو پاغه نو په کوم ځای کې چې دا څنګهلات ډیر زیات وو او ال ته ډیر زیات جوړ شو او ال تر دا زمانه په تیر شو نو هغه نه بیا څه جوړ شو دا هغه نه کویلا جوړ شو دا هغه نه گیس جوړ شو دا هغه نه پټرول او تیل جوړ شو په مختلف قسمه شکلونو کې دا هغه نه داسې نه جوړ شو او تنن لګیاي دا هغه نه سکے فاذا انتم منه توقدون سیدا او ساده خبره ده بالکل بلا غبار
چې جعللکم من الشجر الاخضر نارا چې د شنې ونې نه الله تعالی تاسو ته اور پیدا کړ. معنا دا ده چې په دې ونه کې چې دا د اور اغستو صلاحیت دی نو دا پکې د وچېدو نه بعد نه دی را پیدا شوی. د وچېدو نه بعد خدا صالح شوه چې ته اوس استعمال کا. دا صلاحیت خو پکې په هغه وخت کې مو چې کله دا شنه وه د دې اور د اغستو صلاحیت او د دې بلېدو او د دې اور اغستو صلاحیت چې دی دا په هغه وخت کې په دې کې و چې کله دا شنه وه. مطلب یې دا دی چې دا دا صلاحیت پکې په هغه وخت کې نه دی پیدا شوی چې کله دا بیا وچه شوه. چې وچه شوه خو مطلب کله کله وی لمدو اور درغی د وچو د کبله نو هغه لمده کله اور الی که نه الی. نو مطلب یې دا چې اور ځکه الی چې په هغې کې د اور د اغستو صلاحیت یې کنه نو د اور د اغستو صلاحیت اول ځل پکې په هغې کې نه وي نو هغې کې اول ځل نه وي نو چې ګرمې کې بیا خو صلاحیت خو پکې شته. صلاحیت خو پکې شته. الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا اغذات تجوريكو پیدایک تاسو له دښنه ونې نه وره په دښنه ونه کې د ور صلاحیت ده. فاذا انتم منه توقدون تاسو دا غي نبي اس کوي بلول کوي نغری تی گرموي. او الیس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم آیا نه دی غذات چې پیدا کړ اسمانونه او زمکه قادر او طاقت لرونکي علا پدی خبر ای خلق مثلهم چې د دې په شانتی دوباره بیا پیدا کی. نو د اسمانونو او زمکه پیدا کړی دي نو د مخلوق بیا بل نشي پیدا کوله بلا ولی نشي پیدا کوله. او هو الخلاق العلیم الله تعالی ډیر زیات پیدا کوونکی ری خلاق دی مسلسل تخلیق کوي د عدم نه وجود تشیرا ولی تخلیق دغه ته وایي نشي بیا اشتکی د عدم نه وجود تراولی د نتنګ نس نس کی موجود کی دنا. وهو الخلاق العلیم الله تعالی ډیر زیات پیدا کوون کې ری علیم پوی دے په پیدائش باندې داسې پیدا کول کوي چې هغه ته چا ذهن رسی رسی نو زمانه پکې تیرې شوې دي. اوس انسان لا د اوسه پورې دې ته نه دی رسېدلی چې انسان کې دن نس دي څه صلاحیتونه دي. ها جی او یو ساینسټسټ او کتاب لیکلی دی مین دی ان نون انسان نامعلوم او انسان نامعلوم دی اوسه پورې انسان کې دننه چې کومه خزانه ده دا د اوسه پورې چا نه ده معلومه کړې دا انسان څه څه کولی شي. نو ساده خبره ولې نه کوي چې الله تعالی ورته خپل خلیفه ویلی دي نو هسې ورته ویلی دي خو څه شی خو دی که نه څه صلاحیتونه خو یې ورکړي دي که نه. انما امره اذا اراد شیئا نو څنګه بیا پیدا کوي وای انما امره بشکد الله تعالی حکم اذا اراد شیئا چې کله اراده وکړي دی او شی د موجود کا د موجودې دو ان یقول له چې وای د تا کن موجود شا فیکون نو دی بیا موجود شي. نو دلته دوه خبرې ګوره ذهن کې یاد وساته چونکی خبره د انسان د تخلیق ده. نو یو د انسان د تخلیق دا حصہ دا چې دی د خاورې نه پیدا کړی دی نو دی ته خو د دې د تخلیق لفظ دی د خلق لفظ دی ٹھیک شوه. دویم د انسان د تخلیق دویمه مرحله دا ده چې په ده کې روح ورچولی دی نو هغه د امر مسله ده. خبره باندې تاسو رسیږئ. یو تخلیق دی چې د مادې سره د هغې تعلق دی د مادیاتو نه د خټې نه د خاورې نه د خټې نه پیدا کړو نو دا تخلیق دی. او په دې تخلیق کې تدریج هم دی په دې تخلیق کې تدریج هم دی دا سټپ بای سټپ دی داسې دیکھے ارتقا هم ده. خبره باندې تاسو پوه شئ لکه انسان چې پیدا کیږي نو د ده دا جسم په ارتقائی طریقه باندې هم داسې بره راځي ځوانۍ طرف ته راځي ارتقائی طریقه باندې دا ایولوشن د وجه نه داسې د ایولوشن په لار باندې داسې راځي نو دا تخلیق دی. نو په دې تخلیق کې داسې نشته ری چې دا ورته وایي چې فورا داسې نه دي ویلي بلکې دا تخلیق تدریج کړی دی دا تدریجن دی. اوس د دې تخلیق نه بعد چې په ده کې روح اچول دی نو دې ته امر وایي نو امر معنا دا ده چې کن فیکون نو دې کې بیا تدریج نشته. نو د انسان دا انسانیت چې کوم دی که نه دا د ارتقا په نتیجه کې نه دی پیدا شوی په خبره ځان پوهول پکار دا تخلیق د انسان چې دی دا د ارتقا په نتیجه کې دی دا ارتقا ده د انسان دا تخلیق دا جسم او دا باډي دا ارتقا ده. نو ماشومو بیا ورو ورو لویدو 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 نو داسې پیدا خو
دا چې د انسانیت چې څه شی دی انسانیت نو انسانیت د ارتقا په نتیجه کې او د ایولوشن په نتیجه کې نه دی حاصل کړی دا انما امره اذا اراد شيئا ان نقول له کن فیکون چې موږ ورته وایو چې موجود شه نه موجود شي نو دغه شان قرآن کې بل ځای کې خلقه ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم دا سورۃ آل عمران کې چې د الله تعالی په نظمانه د عیسی علیه السلام د تخلیق مثال داسې دی لکه د آدم څنګه دی خلقه من تراب ثم قال له کن اوس چې خلقه من تراب شو نو پیدا یې کړه خاورو نه نو بس پیدا شو کنه نو بیا د ثم قال له کن څه معنا ده دغه معنا ده چې خلقه من تراب معنا ده تخلیق ولر دی نه پیدا لکه تا یې د کړی دی چې دا لکه رستو په دې صورت کې برازي کنه په دې صورت صافات کې ها جی چې دا ده من سلاله من توین دا شلیخنا کې خټه نه شیخلا کې نه خټه نه پیدا من توین اللازب نو هغه خټه نه پیدا دي نو پرې خټه باندې څه وخت تیر شو خټه وا بیا پرې خټه باندې وخت تیر شو او دا خټه څه شو دا اوټنګي را دا خمیره شو یا وای چې په دې باندې سلبي خرج تیر شو دا کمال ته ورسېدا نو خلقه من تراب دا دغه خاور نه د دې نه څنګه دا خاور خټه شو بیا په دې خټه باندې وخت تیر شو نو دا خمیره شو بیا دا سلیخناک شو دا سی چور شو بیا دا غینا بعد دین انسان جو او ثم قال له کن چې د تخلیق د دې خټه نه وشنه ورته وی کن نو دا کن معنا درجه ف و نفخت فيه من روحي نو دا نفخ د روح دا پکل چې پکې دی دا روح چې پکې ورا چولې نو دیتا امر وای قل الروح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليلا دا امر دی نو گویا کی یو د الله تعالی په کارونو کې تخلیق دی او یو د الله تعالی په کارونو کې امر دی ځکه قران بل ځای کې وایي چې الا له الخلق والامر تبارك الله رب العالمين خلق هم د الله تعالی دی چې د آدم نه وجود ته پیدا کول کوي والامر او امر هم د الله تعالی دی روحونه هم الله تعالی ژوند او حیات هم الله تعالی په کې حیات انساني هم په کې داسې اچي خو هغې باندې ته نه پوهېږي او د اوسه پورې به خلک نه پوهېږي وما اوتیتم من العلم الا قلیلا تاسو په مسله ورسېدی که ونه رسېدی دا هغه بنیادي داسې چې وی نو بیا به پرې ښه پوهېږي نو دلته هم ګوره دوه مرحلې جدا ذکر کړې أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى ولن ذي خالق ولن ذي پیدا كون كي پیدا كول كولشي وهو الخلاق العليم والله تعالى خلاق دي دير زياد پیدا كون كي دي تخليق مسلسل تخليق كي ده عدم نوجود تشير ولي او العليم پديبان پوي دي نو داغ يوم مرحلة شبه ده خلق چې دا خټې نه جوړ کو دویمه مرحله بیا څه ده چې په دغه روح وا چې نو هغه د امر مرحله شو نو انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون بشک د الله تعالی کار بیا ده چې کله دا چې غم دا ناتخوانان وای کنه هغه څنګه ماشوم دی هغه ناتخوانان تا کلی وای چې دی وای په یو لپس د کن سره چې ټول جهان پیدا کو نو ټول جهان په یو د کن نه دی پیدا کړی ټول جهان په بشپړ ډول کې پیدا کړي جهان په یو کون پیدا کړي که بشپړ ډول کې پیدا کړي او جهان روح نه ده چې په کونه پیدا کړي په خبره تاسو پوه شئ کنه تخلیق په څه کې کړي ده خلق السم ان ربکم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام من دا په بشپړ دورونو کې پیدا کړي ده ها جی انما امره اذا اراد شيئا اراد شيئا اراد ان يكون شيئا چې اراده وکړي چې څه شی دی شی شي چې څه دی موجود شي نو ان يقول له اغتوي نو اغته په کوم وخت وي نو دی وي نو هغه بیا امور عامه را ولا امور عامه خو پیژنې کنه فا امور عامه نه ته د علم الكلام کتاب دی د وجود نه بحث کوي ها جی زمون یو استاد الله تعالی دی وبخ مردان کې وې امور عامه طالب وې وې به په اخر کې چې اخلاص وکړ وې خپل استاد ته وې چې مولوی صاحب دی جولې ته وګوره چې دا کتاب مې نه ویلې نو د ځان په باره کې مې یقین او جزمه وجود یم او چې دا کتاب مې وې اوس مې په ځان کې شک دی د دې کتاب نه مخکې چې مې علم او هغه مال راکاو دا چې تاسو دې کړی دا تواله هم ما د اخلاص کړ دې ما کوم نه
لیوانے دی کلم پزان کے میں شک پیدا شو بحث دا وجود خجی وجود سو شے دے وی وجود وی صفت دے دا موجود دا پارا جنہ موجود دے و نمعدوم دے لیوانے بری کے لیوانے صفتن لی موجودن لا موجودتن ولا معدومتن نو التا سوال کئی چی دا اللہ تعالی دیشی تا وی چی کن نو داوتا پا کم حالت کی وی داوتا پا حالت دا عدم کی وی کپا حالت دا وجود کی وطا وی ادا منطقیان و طریقی تا پتا دکن دا کن چی وطا وی پا حالت دا وجود کی کپا حالت دا عدم کی نو کپا حالت دا وجود کی وطا وی نو خاسم موجودی او کپا حالت دا عدم کی وی نو خو قابل دا مخاطبی نئی نو اے کاکستا دا مخاطبی قابل نئی دا اللہ تعالی دا مخاطبی قابل ہی دا اللہ تعالی پا علم کی ہی خبرتا سے تا دا معدومات سر مخاطبہ نشے کا ولی انو تا خدای پاک ولی پا زان بانے قیاس کے او زان ولی پا خدای قیاس کے ا خالق دے و تا مخلوق ہے نو دونہ خلق کتا برا زان تا گورا کنا ان یقول لہو چی ہوئی اغتا چی اکم شیرا موجود والغواری نو اغتا ہوئی نو اکم زی ویاد اللہ تعالی پا علم کی بیا منطقیانو زان لے و خبر جوڑا کردے دا وی وجود پا دری قسم دے یو وجود ذهنی دے یو وجود خارجی دے یو وجود نفس الامری دے وجود ذهنی چی پاگا معنی خارجی اثرات نمرتب کی استا پا دماغو کسا کوٹگئے موٹگئے دی اس قصہ بیسا پا کی دا پوشی پا خبر بانے ای پا تصور میں زن باچا کو چی سر میں پورتا کو ملنگ دا دنیا او منو لا تصورات کوا نعم لا حجر فی التصور پا تصور کی اسا من نشتا زمگی استازو اگر بویوی زما استازو وی اگر راتوی جلا حجر فی التصوری پا تصور کیس گھٹا نشتا حجر حجر ہوکا نا حجر من توی لا حجر فی التصوری پا تصور کیس گھٹا دا فیتعلق بکل شئین حتی بنفسه و بنقیزه تصورات کو دیر دیتا ہوئی وجود ذہنی وجود خارجی دیتا ہوئی جب آگر بانے اثر خارجی مرتب شی اثر خارجی سے تو جی یا اولی دلی شی یا کی یا س مکان س خالیگاو نسی س ظرف نسی س زیو نسی س اثر پہ مرتب شی س لاس ولا ورے س خبر او کی وہ شی خبر مان نو دیتا وجود خارجی او وجود نفس الامر سے تو قتل ہاد وجود ذہنی او وجود خارجی نو دیتا وجود نفس الامر وے نو ما دغه وجود نفس الامر کی جے مشی موجود دے پدی کہ وہ خدای پاک کوئی چکو نو وجود خارجی لراش بیا دستا پجے بک خبر و سرو تاسو به خبر او نه نشئ دی البته یو سوال بل دی هغه به تاسو ته بیا وکم هغه دا چې ان یقول له کن چې ورته ووایي چې موجود شه نو فیکونو نو جواب د امر خو مجزومی هاجي زن و هلک طالب ته ووایه جواب د امر خو مجزومی نو دا یکون خو مجزوم نه دی که دا مجزوم وی نو دا به یکون وی دا واو به تلویدلی وی ہاں او دانون بس شوے وے دا با جزم شوے وے نو حرکت بتیم پریوتے وے او بیا با داوو ہاں نو فیکونو لم یکن لم یکون بوایو که لم یکن بوایو لم یکن الذین کفروا من اہل الكتاب والمشرکین وی اصل کی جواب دا دے امر چ دے اغه پټ پروت دے اغه څه دے جواب دا جمله فعلیه نه ده دا جمله فعلیه خبر دے او د دې مبتدا بل پرته ده چې فهو یکونو نو چې فهو یکونو شنو دا یکونو بیا ده هو خبر شنو دی کې بیا جزم نشته پته نه می لګا ده نو ای لګا ده ای یقول له کن چې وتوای چې موجود شانو فهو یکونو نو اغه بیا موجود شي سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون پاک دی هغه ذات چې دغه پلاس کې اختیارات دار یو شی دی واليه ترجعون او دغه الله تعالی ته تاسو ټول واپس کې دی شی رجوع د دې ټولو کارونو د ټولو خلقو الله تعالی ته دا بسم الله الرحمن الرحیم سوره الصافات والصافات نه دا لفظ اغسته شوی دی دا مکی سوره دی او دی کې دا د مکی دور اخر دی ځکه دی کې دا پته لګي چې خلق نبی له صلوات و سلام تنګ کړي دي نو قران دی له یو دمکی ور کوي قران دی له دمکی ور کوي چې دا خلق چې دا نن ته ګوري چې د پیغمبر علی السلام سره چرته سلويخ 50 کسان دی په دې مکه کې اکثریت د صحابه کرامو هغه حبش ته هجرت کړي دي کمزوري دي د کمزورتیا د وجنه هجرت کړي دي
خدی تا اللہ تعالی خپل لخکر وی ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین انهم لهم المنصورون وان جندنا لهم الغالبون دی تا خدا پاک پل لخکر وی نو بظاہر خدا 40-50 کسان دی پر مکم و عظمہ کی آزادانا جون نشی تیرہ ولی واللہ تعالیٰ وی دیتا مگورا سنگ چی مخی پا صورت روم کی تایج دکڑی ہو چی صورت حال کل کل دا سے نئی چی پا ظاہر سنگ رازی اللہ تعالیٰ او دا سے فیصلہ کئی چی ظاہری صورت حال یو شانتی ہو خدا پاک داغی نسبل سن تایج رو باسی نو دغی 40-50 کسانو پا دی موجود گئے کہ اللہ تعالیٰ سو ملو وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ زمان لخکر و غالب رازی وہ لخکر کم سے ہو نو لخکر اگا غریبانان صحابہ کرام کم زوری جب مکہ معظمہ کیو او اگا کافرانو بکلا پیو طریقہ باندی تنگولا و او کلا ببلا طریقہ تنگولا او پروپیگنڈے بے کولی خوال اللہ تعالیٰ وینا زمان لخکر دے اس دا چی دا دے مکی خلقو بسوچ کردے چی دا لخکر کم لخکر یادے اللہ تعالیٰ وی لخ کر او فا اذا نزل بساحتهم دا مکہ دا ما مکہ چی پا دیکی دا صحابہ کرام کمزوری دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نن خبر کئی تاسوی خبر تک وقت نگ دے پروپیگنڈی کوئے کلو تا لیوانے وئے کلو تا جادوگر وئے کلو تا شاعر وئے او فا اذا نزل بساحتهم دا پیغمبر با یوزل رازی و لخ کر با اثرے او دی کلی کی بدل تا ولاری او دا کلی او دا ڈاگ با رد پا اختیار کی او دا سی بدے والاڑی او بیا بتا سو سکے فسا صباح المنذرین نستاسو دا پار بداری ربد او رزی بیا با خکت اخکت گورے او دا دی پیغمبر پا اختیار کی بوی جسد سرکی نو دا دمکی والا پدی صورت کی ورکلا او بیا پا رسول سال ترشوی دو چی اگا دمکی رشتیا شوا پا اتم کال بین نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی مکم آدم فتح کرم دقا خبر شو چی وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ او فا اذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرین دا اغا صورت پا دے کہ دا بنیادی مضمون دے او باقی پا دے کہ اغا مضامین دے چکم مضامین تا کتلی دے چے دا اللہ تعالیٰ دا توحید دلائل دی پکی دا آخرت دلائل دی پکی بیا با دے میں خبر پا کہ داو کی چے اغا ابراہیم علیہ السلام چے دا مکی معظمی دا خلق پی دیر نازی کی چے زمان بابا دے ندی دی لگ دی تو اگوری چے اغا ابراہیم علیہ السلام پا سو دا دمرا لوے باباو چې ته په فخر کې اوس د زرګونو کاله بعد نو لږ د هغه د سیرت او سنت نه خزان خبر کا کنه چې هغه کوم کارونه کول او صحابه کرامو ته به هم دا وایي چې تاسو ګورئ د دغه بابا د میراث وارثینو ستاسو یې نو هغه قربانو ته تیار شئ چې کومه قرباني دغه بابا کړې وه نو داسې مه وایه چې دا دلته موږ کمزوري یو داسې به وي دا مشکلات خو به راځي خو دا مشکلات خو په ابراهیم علیه السلام باندې هم راغلي وو کنه نو دا سبقونه دي په دې صورت کې ابتدائی دا دین کئی چی سنگا چی دا مکی خلقو ملائک دا اللہ تعالیٰ سر پا خدایے کی شرک کریو نو اللہ تعالیٰ دا ملائکو تذکرہ کئی جینا دا ملائک خود اللہ تعالیٰ پا عبادتا و پا بندگے کی سب بستا والار دی دا پا صفونو کی والار دی او پا صفونو کی ادری دل دا انتہائی تابدارے نخدا دا دی وجن شریعت دا صفونو پا سمولو مانے دیر زیاد زور ورکی سوو صفوفکم دا صفونا برابر کے او کسفونا نبرابر ہوئے نو اللہ تعالیٰ بستا سزرون ریو بلنکاگ کی ولا تختلفو فتختلف قلوبکم یو بلن مخی رستو کے گئے مکنی رون بم ریو بلن واولی نو دا صفونا چی کم دی نو دا دا صفونا تذکرہ دا دی دا پارا کئی چی پا صف کے ادرے دل دا دا بندہ دا بندگے او دا تابدار دا تابدار ہے دا تورو نلوی انہ خدا دے وجہ نا خود پا وجود نا صفونا ہی کرنا دا فوجود نا سنگا پا یو خاص انداز کے پا یو بالکل پا یو ردم کے پا یو خاص لائن کے پا یو خاص طریقہ بانے پا یو آواز بانے اوچتی گی اور اخلاسی گی افکتا او برا اوزی اور روانی ادری گی نو دا مطلب شو تنبیحات ہم دی پکے ترغیبات ہم دی پکے قربانے دی پکے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کم خالص پہ امداد دنم دا اللہ چڑیر زیاد مہربانا و ہمیشہ مہربانا دے وصفات صفا او قسم می دی پاغا ڈلو باندے پاغا جماعتونو باندے پاغا گروپونو باندے چی اغا صفترون کی دی صفترل فزاجرات زجرن پس قسم میری پا اغا شڑن کو باندے چی شڑل کئی خ مضبوط شڑل خپ زور بانے شڑل دکی ور کئی فتالیات ذکرا پس قسم میری پا اغا نفوس باندے پا اغا خلق باندے پا اغا جماعتن باندے چی لستن کی دید اللہ تعالی یاد لرا ان الہکم لواحد
چستاسو خدایم دغه یو خدای دی رب السماوات والارض وما بينهما رب الاسمانونو دی او د ځمکې او څه چې په دې منځ کې دی ورب المشارق ورب د مشرقونو دی. اول خدا خبر از دغه چې قسم قران ولی خوري نو دوه وجې دی. یو دا چې قسم د دې لپاره خوري چې هغه کوم مقسم به نو هغه له عزت ورکړي هغه له ډیر زیات احترام ورکړي. لکه لعمرک انهم لفی سکرتهم یعمهون اے پیغمبر استا په عمر مې دی قسمی نو دا د پیغمبر دی عمر له او د پیغمبر دی ژوند له اهمیت ورکړي. یو وجه د قسم د الله تعالی دا ده چې الله تعالی په کوم شی باندې قسم خوري نو دا پر روانه خبره گواهی دا پر روانه خبره چې کوم جواب د قسمی کنا نو په هغه جواب د قسم باندې دا مقسم به گواهی نو دلته دا قسم د دې د پاره خوري چې ان الهکم لواحد استاسو معبود یو دی نو دا دعوه شوه دا مدعا شوه او د دې مدعا دلیل او گواه څه شی دی والصافات صفا فالزاجرات زجرا او فالتاليات ذکرا. اوس د دې نه مراد څوک دی نو بیا به دا ووایو چې دا څنګه گواهان دي په دې خبره باندې چې ان الهکم لواحد. اوله خبره دا اوله خبره دا چې خلکو خود دین مختلف قسمه معانی اغست دي. خو صحیح خبره دا ده د اکثریت د تابعینو او د صحابه او د مفسرینو په دې باندې ده چې د دې درې واړو نه مراد ملائک دي. الصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا. ځکه وروسته بیا قرآن په خپله وایي وانا لنحن الصافون د ملائکو په ژبه وایي وانا لنحن الصافون موږ د الله تعالی په دربار کې سب بسته ولاړ یو. نو دینه دا معنا شو چې دا ټول څوک یادی دا ملائک یادی. نو والصافات صفا قسم ملي پاغه ملائک باندې پاغه جماعتونو. نو بیا ملائک مؤنث څنګه دی؟ مؤنث به څنګه نو تا ته ماده کوي چې جماعتونه گروهونه ډلې جماعات او نفوس هم ته ویلی شي نفس هم مؤنث سمعی دی. والصافات قسم ملي پاغه جماعتونو پاغه گروهونو او پاغه ډلو باندې صفن چې صف بسته دی د الله تعالی په بندګۍ کې ملائک صف بسته ولاړ دي. داسې نه دي چې ګډ وډ داسې څوک یو دی څوک بل دی څوک ملاس او څوک ناس او څوک ولاړ او څوک ګرځي او داسې چل نه دی. داس اندر نګری نه ده دا صف بسته ولاړ دي مستقل. فالزاجرات زجرن پس قسم مې دي په هغه ملائکو باندې چې هغه شړونکي دي شړل. څوک شړي نوایا یا جهنم تا کافران شڑی یدعون اینا نار جهنم دعا دکی بولا ورکی و دوزخت بے ور دن نکی. او یا مانا دار جدا ورجدی شڑی ورجدی شڑی ہمارا بانی پوشی یو دا دی ورجدی دی یو زینا رازی و بل زیت رازی او دا سوکی راولی دا اللہ تعالی راولی اللہ تعالی ملائکو توی دا دیخوا کے او دا دیخوا کے سو ورجدی یو طرف ترابولی او سو ورجدی بل طرف ترابولی. فالزاجرات زجرن پس قسم می دی پاغا ملائکو باندی چه اغا شدون کی دی شدل کول کافران شدی درنگی اغا شیطانان شدی شیطانانم شدی امرا منی پوشی برا جرازی نو اغا ملائک را شدی دا را پریدی نبرا. لا يسمعون الى الملك الاعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. دار طرف نبیشتے کیگی نو ملائک را شوری دا وجه نو شیطانان شوری جهنمیان شوری او یا سوک شوری دا وریادی شوری یو طرف نبل طرف تا دا باران دا پارا چه کم زی که اللہ تعالی باران غواری جلتا باران. فالتالیات ذکرن پس قسم ملی پا ملائک و جماعتون دا ملائک باننے التالیات ذکرن چلستن کلی دا اللہ تعالی یاد. څه مطلب دی؟ یعنی ملائک په هر زمانه کې د هر پیغمبر پانی چې کومه وحی راوړي د الله تعالی د یاد او د الله تعالی د ذکر وحی راوړي. یو زمانه داسې نه ده تیرې شوې چې الله تعالی د برنه ملائک را لېږلي او یو ته داسې څه خبره کړي چې ته خدای یادوه او بل ته ویلي چې ته چېرته کې پکې بوتان یادوه او ته چېرته کې پکې بل بل آدمان یادوه. نه، چې څومره انبیا راغلي دي، چې څومره پیغمبرانو باندې وحی راغلي ده، چې څومره آسماني وحی ملائکو را کوزه کړي ده، نو په هغې کې د اول نواله تر د اخره پورې ملائک هم دغه خبره کوي
چې څه چې د الله تعالی یاد د الله تعالی یاد اوچت کې د الله تعالی ذکر اوچت کې ورفعنا لك ذکرکم دغه مطلب دی پیغمبرم د الله تعالی ذکر یادې ځکه الله تعالی د پیغمبر ذکر اوچت کو پیغمبر خدای یادې ځکه پیغمبر خدای اوچت کو نو التالیات ذکرن دا ټول خبرې په دې باندې گواهی چې ان الهکم لواحد چې تاسو معبود یو معبود دی اوس دا صف صفات صفان پر څنګه گواهی دی وای ملائک دی کنه دا صف پر یې صف کې ولې دی ځکه دا په صف کې ودرېدل د ملائکو دا د بندګۍ د ټولو نه بهترین اظهار دی چې یوازې بندګۍ انفرادي نه کوو بلکې مستقل چمتو تیار ولاړو رډي ولاړو حاجی دا په سکول کې چې بم پیټي کول نو سبه ورته وي وی اٹینشن نو اٹینشن څه مطلب دا وی اٹینشن ودرېږي تیار ودرېږي چمتو بالکل بیدار ودرېږي نه څنګه چې پتا ده نه لګي چې ویزان مګره نه همره باندې پوه شو ځان ګرول باندې مم پوسه کېد اپیټي والا استاد جی ځان ولې ګره نو دا دې خبره دلیل لري کنه چې تاسو ته خدایان وي او خدای سره به خدای کې شریکه خو خدای ته شبشته ولاړ دی په عبادت فزاجرات زجرن بیا غره ټونکی دی رټل دا جهنميان چې جهنم ته بوزون دا فرعون سوړو کې سړی خو نو په دنیا کې او دا به د ملائکه لې وشا بشه د جهنم ته ده دیکه بوله ورګي ځه خو دا شبه نو دا د دې معنا دا چې ان الهکم لواحد کنه فرعون خدای نه دی کنه دا چې دروغجن دروغ ویلو چې په دنیا کې وی چې انا ربکم الاعلى وما علمت لكم من اله غيري نو دا کافران او دا مشرکین او دا چې په دنیا کې لوی لوی سرداران او بادشاهان او سو سو سپاتې شوی دي خدا د الله تعالی د توحید دلیل دی کنه چې دا ملائک دي او هغه به راشوړي دا ملا دا جنات چې ورته وی جدا د ارسنه خبر دی او دا شي دی او ته یریږي د دې جناتو نه خلک یریږي کنه او کله کله خلک وی دا عالم الغیب دي نو دا چې بر اسمان تخیږي نو دا غوږ نه راشړل کیږي نو دا د الله تعالی د توحید دلیل دی چې الله تعالی بر دا نظام محفوظ کړی دی دا داسې نه دی چې هر سړی دې ورځي ولته دا ممنوع علاقه ده دا نو ګو ایریا ده دلته بر راځي نه دنیا کې داسې ایریاز دي کنه چې آیته به څوک نه دلته به څوک دلته بعض ځایونو کې لیکلي وي دلته ته خوا دې خوا ګورې خو کېدای شي چې ګولۍ درته وتنبي بیا به څه کوې وایي کېدای شي وایي څوک دې ګوري وایي څوک دې ویني وایي ستا مر ژوند در دلته خطره ده که څوک در باندې شکي شو نو ویشته دې شي نو دا د دنیا داسې نظام دی نو او هغه ځان ته طاقتور وایي نو د الله تعالی نظام چې دی نو هلته به سړی ځي هلته کې بهر څه چې خوښه یې به کوي نه داسې نه شي کېدی نو دام د الله تعالی د توحید دلیل له او فتالیات ذکرن دام د الله تعالی د توحید دلیل له چې ابتدا نه والا تر د اوسه پوری د اسمان نه د الله د لویه نه بغیر د بل چا د لویه څخه خبره راغلی نه ده د اسمان نه چې کومه خبره راغلی ده او په کومه زمانه کې راغلی ده په کوم پیغمبر چې نازل شوی ده نو هغه دا خبره نازل شوی ده چې پای کې د الله تعالی لوی بیان شوی ده د بل چا لوی پکې نشته نو دا ټولې خبرې په دې ګواه دي چې ان الهکم لواحد بشک استاسو معبود یو دی معبود چې دا هغه به عبادت کوي هغه ته به سر ټیټوي دا هغه نه به یریږي دا هغه نه به دعاګانې غواړي او دا هغه نه به سوالونه کوي او بل به څه کوي دا هغه به خبره هم منې یوازې دا نه چې سوال به د هغه نه کوي او منښتې به د هغه په نوم منې کوي او خبره به د بل چا منې ان الهکم لواحد استاسو معبود یو دی او پدې معبود په یو والی باندې بیا دلیل څه دی پدې دلیل دی چې رب السماوات والارض وما بینهما ذکر چې الله تعالی رب د اسمانونو دی نو چې رب هغه دی نو خالق هغه دی چې خالق هغه دی نو مالک هغه دی چې مالک هغه دی نو حاکم هغه دی نو چې حاکم هغه دی نو اله هغه دی دا درې واړه خبرې د دې دلیل شوې چې ان الهکم لواحد او دا رب السماوات والارض دا دي دلیل شو چې الهکم لواحد خجی رب السماوات والارض چې رب د اسمانونو دی او د ځمکې دی نو رب معنا څه ده رب چا ته وایي حاجی رب خالق ته وایي رب مالک ته وایي او رب چا ته وایي حاکم او بادشاہ ته وایي خلق پکې بدې نه پوهیږي چې دا رب پکې دا پکې نه یادې چې دا رب پکې بادشاہ ته هم وایي خالق ته وایي پروردگار تا وی پالون کی تا وی پالل کئی تربیت بیا مالک تا وی مالک رب مالک تا ویلے رب الدار او رب البلد او رب الفلان ہمارا بانے پونش رب ال
رب الدار دا وای کنه د کور مالک دی او رب المال پرې پرې دغه کې پسوې پرې پرې اجارو پرې دغه کې سوې پرې شرکت او په مزاربت پرې بحثونه کې سوې هدايه ګوره کنه شرب قایه ګوره کنه څه ته وای رب المال چاته وای او رب المال له او بل مزارب دی مزارب مزارب چې هغه په کې سفر کوي هغه په اپ کې کار کوي او رب المال څه ته وای چې هغه د مال مالک دی وی دا مزارب خاور پا سر شوی چی راس المال دا رب المال رسید دو کسانو دا یو بل سر سکڑی و مزاربا زر روپے پا درکم او کاروبار پی کوا چی کاروبار پی کوا نو بس زر روپے پا کال آغا او چل ولی را او چل ولی پا آخر که بیام زر روپے وی نو زر روپے وی نو دا خود چا شوی دا راس المال نو دا راس المال دا چا شو دا دا رب المال شو نو دا مزارب سشو این دا مزارب خاور پا سر شوی چی راس المال در رب المال رسید نو رب المال دے کنا رب مالک خو رب حاکم تم وئی حاکم تا نو تب وئی جی رب حاکم تا وئی نو دا دید پار سبوت سدے نو ارجع الی ربک فسألہما بال النسوت اللاتی قطعن ایدیہن ارجع الی ربک لا شکن اخپل بادشاہ خوال دے ورشا تو وطا رب وئی کنا تا بادشاہ دے زخی نما نمشی تا بادشاہ دے لگو خودی تا بادشاہ وئی ارباب متفرقون خير ام الله الواحد القهار زخو ارباب متفرقون نمنم تو تاير ابنو نو تو ولا ورذنو خجي رب صفوان صفوان ابن اميه چدا مكي غر سردارو راوالا سيرت محمد ابن اسحاق ويجي بخبره باندې صفوان ابن امیہ چې د مکی د فتح نه بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام سقیف طرف ته نو صفوان ته وی چې مال اس زغر راکا پیسې راکا توري راکا ځکه زما جنگ لا اخوا د سقیف سره جنگ د فتح مکی نه بعد نو صفوان خلا مسلمان شوی نو نو صفوان ورته وی چې اغصبا یا محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا زور رانا لے زکا چی وسخو ستا اختیار دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا بل عاریت مؤدات رائے کا بیا بے درکم چی واپس راشم بیا بے درکم عاریہ بارو بین چی ورطا ہوئی کنا بارو بارو بین رائے کا بیا بے درکم مؤدات واپس بے درکم نو اغاو اللہ ورکو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخیف طرف تلار چلار نو لگ وقت بعد صفوان ابن امیہ لگید اغم تور مورا و ڈال و غشی و لینده و دا بلا بطر و دا خود مود و زغر مروا چولی نو چاور تاوی چه صفوان سکے چر تزی وی زم کنا دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مرگرتیال زم وی اولی تا مسلمان شوی وی نا مسلمان نیما خو مسئلہ دادا چه دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم در سقیف والا سر جنگی کی کنا نو خبر دارا چی یا بے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گٹی او یا بے سقیف گٹی نو لَأَيَّ رُبَّنِي رَجُلٌ مِّن قُرَيْشٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِّنْ أَيَّ رُبَّنِي رَجُلٌ مِّن سَقِيفٍ لَأَيَّ رُبَّنِي رَجُلٌ مِّن قُرَيْشٍ چی زما مالک او زما سردار او زما بادشاہ دا قریشی او سلی نو دامی خوخ دا دین نو چی قریش محمد صلی اللہ علیہ وسلم او بیلی دلتا نو بیا خو بیا قریش بیا برابر دا سقیفیان حکومتی نو چی دا سقیفیان حکومتی نو دا غی پزیبانی خو دا قریشی حکومت خدے کنا نو زکر زما دا دی قریشی دا حکومت دا پار زما نو لائن یا ربنی رب یا ربو مطلب دار ہے چې زما حاکم شي ها دای معنا لا لای ربنی رجل من قریش احب الی من ان ربنی رجل من سقیف نو رب ستوی رب بادشاہ توی ها خجی رب السماوات والارض رب د اسمان نور او د زمکه ده و ما بینهما او سچ پدی دنس کی دی و رب المشارق و رب د مشرق نور ده مشرقونو د مغربونو رب دی وای او کنا نو وای چې مشارق ذکر شو مغارب پکې پخپل را ل کنا سرابیل تقیکم الحر و سرابیل تقیکم بعشکم نو سرابیل تقیکم الحر والبرد کنا نو چې د ګرمه نم ساتي خو د یخ نه نم ساتي کنا د حر ذکر کو برد پکې ته پخپل دون خو ته پویږي ها دوم رقم اقلات او چې پدې نه پویدات پدې خو پویږي تقیکم البر
نو چې تاسو د یخنۍ نه ساتي نو دا ګرمۍ نه هم ساتي. نو رب المشارق نو رب المشارق والمغارب د مشارقونو د مغربونو او چې مشرقونه او د مغربونو رب دی، د شمال او د جنوب خو بیا بل رب نشته. نو ځکه چې دا شما دا مشرقونه ولې ډیر دي، دا کوم دا دا یو مشرق چې روان شي د کوم ځای نه شروع شي او د کوم ځای پورې ورسي، او بیا دا مغرب د کوم ځای نه واړه د کوم ځای پورې، دا شمالونه جنوبونه خو پکې وخوري بالکل. ځکه دا شمال دا مشرقونه چې کوم دي دا روزانه بدلیږي که نه، نو شپږ میاشتې دا مشرقونه یو طرف ته روان وي او بیا شپږ میاشتې دی بل طرف ته روان وي. نو داسې دا مغربونه هم شپږ میاشتې یو طرف ته روان وي او شپږ میاشتې بل طرف ته روان وي. نو پخپله پکې شمال او جنوب پکې څه شي بیا؟ رب المشارق انا زینا السماء الدنيا بزینه الکواکب، بشک مو خسته کړی دی دا موجوده اسمان، دا نږدې اسمان، دا نږدې اسمان. ګوره دې ته قرآن نږدې وي او دا څومره لري دی. نو ساینس کاکا و ته د اوسه پورې لاړ نه دی رسېدلی، ساینس کاکا لا په روانه کې دی، دا لا کهکشانونو کې درنه ډوب دی، په دې لارو په دې مزلو کې په دې لارو په دې پړاوونو کې لا ورک دی، دا لا اسمان لیدلی هم نه دی، دې لا اول اسمان ته نه دی رسېدلی. انا زینا السماء الدنيا، بشک مو خسته کړی دی دا نږدې اسمان، بزینه په یو خایص، او هغه خایص څه شی دی؟ الکواکب، بزینه الکواکب. دا الکواکب او دا زینتون د یو بل سره څه تعلق دی؟ لکه که دا مضاف مضاف الیه، نو د زینتون د مضاف دپاره خو شرط دا دی چې په دې کې به تنوین نه وي، و شرط په اضافت لفظي کې خلوه د لفظ دا د تنوین خبره باندې پوه نه شوې، او د قائم مقام د تنوین نه. نو وایه دا اضافت نه دی، دا بدل او مبدل منه دی. بزینت الکواکب، په یو زینت هم ښایسته کړی هم دی، په یو زینت او هغه زینت څه دی چې الکواکب، چې هغه ستوري دي کوکب. وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظناها حفظا، او من محفوظ کړی دی، مضبوط محفوظ کړی دی. من كل شيطان، دار شیطان نا مارد، چې دی د حد نه زیاتې کوونکی دی، دلته ښکته نه اوسیږي خو کیخې پکې دی برزي، مارد دی که نه نشه دی پکې، نو برزي لکه په خپل ځای کې ښکته اوسیږه که نه، ته خو د هغه بر نه راشړلی شوی نو دلته کښېنه که نه، نو دغه بیا نشه دی، دی برابره خېږي بیا، نو دته ځکه مارد وي، دی په دې ښکته د صبر نه کوي، په دې ښکته کښېناستو صبر نه کوي، نو بره وحفظا، او مونږ خې محفوظ کړی دی دا اسمان، محفوظ کول. من کل شیطان مارد، دار شیطان سرکشنا. لا يسمعون الى الملأ الاعلى، لا يسمعون، دا يسمع بد کم باب نه یره، دا لا څنګه قصه ده، دا بابونه نه یاد دي کنه، اسمع يسمع، نو دا څنګه چل دی؟ استمعهم نه دی، سمع تسمع يتسمع، تسمع يتسمع، دا تفعل يتفعل. نو يتسمع کې هغه تا سین شو، او سین په سین کې مدغم شو، يسمع شو، پتا نه مې لګد. لا يسمعون الى الملأ الاعلى، وغ نشي خوده هغه ملأ اعلى تا د فرشتو مجلس ته. ويقذفون من كل جانب، او وشته کې ګدار طرف نه جبرزي، نو دا غل پشان دا غل نه پدار طرف نه گزارونه کیږي، دا غل تاسو کو دخو نه، هلته څوک ګوده خو نه یي خجي. ویقذفون من کل جانب، نو وشتې کیږي د هر طرف نه، دحورا د دې دپاره چې راشړي، دحورا د راشړلو دپاره، دې دپاره نه ولي چې هسې ګټه وله ورکړي چې دلته راځه، نه نه دې دپاره نه، دې دپاره چې ورکېږه، دحورا دحر د دې دپاره چې شړلی کیږي او رټلی کیږي، مدحورین. ولهم عذاب واصب، د دې لپاره د عذاب دائم او دردناک، واصب په معنا د دائم، او واصب په معنا د موجع، دردونکي عذاب او دائم عذاب. الا من خطف الخطفه، سوا دا غچانه چې تختولو کې څه تختولو، څه په دې اله ګوله کې چې یو ټکی چې ته پکې واوري، داسې څه کنګ غوندې پکې څه خبره پکې واوري، او هغه هم داسې نه وي چې کنه الله تعالی نه واړي او دی واوري، خو دا خو دې دپاره چې الله تعالی آزمایش کوي کنه په خلکو باندې.
نو از میخ کینو سه خبر انیم او تقصدن واوری چې مکه وجدې واوری بیا راشخ کته نو هغه کې بیا غدا یوی خبر سره بیا شل او سل نور ور سره کینو بلې مان خپل کاروبار چلای ها ورګه ذول اعظم بیا سره مله اعلان فرشتین مراد دی خجي ويقذفون من كل جانب ولهم عذاب مواسم الا من خلف الخطف شواد غچان جس تختول کس تختول فاطبعه شهاب ثاقب ونور پسیش پد پسی ولمبا ثاقب چ سورہ کہ ان کی ر سورہ کہی او یاد اتیار سورہ کہی ثاقب سوری تو وے کنا نو پدی رانا کے دس نمبر روانی تب وے پدی رانا کے سم سورہ او کو او چ بدو لگی نہ بدکم سورہ کہی پورے را پورے تیوسی اس دا چی دی رب السماوات والارض وما بینهما ورب المشارق انا زینا السماء الدنيا بزینة الکواکب مونږ دا نزدې اسمان خیسته کړی دی په یو خایس باندې چې هغه ستوري دي د دې ستورو په باره کې الله تعالی درې خبرې کوي یو دا چې دا زینا السماء الدنيا دا مونږ خیسته کړی دی په دې باندې دا اسمان خیسته په ښکاری او دلته د خار خلک ته اډو خبر نه ځکه چې ټول عمر په بند کمره کې اوړی دی او په بند کمره کې جمعیان دی اوړی جمع دی په کوټه کې پروت دی نو دی بر د ستورو د اسمان نه د ښایست نه څه خبر شي حاجي پیدا به هم شي لوی به هم شي بوډا به هم شي او د ستورو ښایست به ونه ویني دا په بانډو کې په کلو کې په لرو لرو علاقو کې په شړو کې په صحراګانو کې دا کېږي نو کله کله په کې داسې صحراګانو ته او شړو ته ځا او په دې کې دې ستورو تماشا کوه چې داسې ځای ته لاړ شه چې هلته کې دا لایټنګ مایټنګ ډېر نه وي نو بیا دې اسمان ته ګوره چې بیا ته به وایې چې اوهو دا خو داسې دی لکه دا ستوري دلته ډېر نه دي وایي دا ډېر هلته په پېښور کې مو هوتا لیدنه خاپېره کې دنه جوړ کړی او دی یار سره پر خار کې نشړي نه خار او خاپېرک پر خار کې نشړي نه سم خاپېرک جوړ شي دا بیا د رڼا نه شي تختی نه دا ستوري څه پېژني او دا څه پېژني نو یو طریقه دار چې په دې کې دا خېسته شي دویم دا چې وبالنجم هم يهتدون پستور باندې خلق لار مومي پستور باندې خلق څه مومي نو دا په دې باندې الله تعالی خلقو ته لارې خیدا تلی دی او دا پیرونه دی او دا سدي او په خوا چې موږ ماشومانو نو د خويندو مېندو چې بده کولو دا چې نو دا تلی دی او دا پیرونه دی او هغه خويند دی او غیر ور کویتا چې ولې دی او کویتا پروت دی دا څه کیسه به سبا کول نو وای چې موږ ته پورا یاد نه ده خو څه ها خويند دی کوی په غاړه ناشتې دی او ورور کویتا پرې وته دی او که چا چې ولې دی کو دا څه کیسه به ونه ها دې اوس نه یره نو دا څه شی دی وبالنجم هم يهتدون دا ستوره را وخته دا د ماخام ستوره لري او دا د سبا ستوره لري او دا داسې دی پرې سمندر کې اوس هم خلک پرې تاسو ته دا پته ده چې د امریکای نیوی والا چې کوم دی چې په سمندر کې چې کوم دی هغه جهازونه د دې لګي دا باقاعده د فلکیات ماهرینی او ډېر خلک بیا هغه ته رجوع کوي د فلکیات مبارک حتی کې دا هغه مسلمانان هغه ته بیا په رمضان پرې سپومه پرې معاملې کې هغه ته رجوع کوي ځکه چې وېدا پرې کې ماهر دی نستو نو نیوی والا با فلکیاتا کی ولی ماہر دی زکا چی و بین نجمی هم یحتدون کلا دکا پستورو مانی اگر لار مومی اسم دستو ننم دستورو ناگر لار جدہ کئی دو خبری شوی او درم خبر دارا چی وجعلناها رجوما للشیاطین دا منگر دا ولی دی وشتل لشیطانان دا پارا نو پدی پدی ستوری او دا ستوری ہو غٹ شیر ہے یواجی پدی ستوری نولی خدا ستوری لاغی دا وشتو ذریعہ دا یعنی ستوره خو بیا سال لسه دی لکه خو هغه لانچر دی که نه لانچر باندې خو څوک څه شی نه ولي خو په لانچر کې دننه چې کوم فیپټ کړی په هغه یې ولي په لانچر یې ولي که په لانچر کې کومه اصلحه یې په هغه هغه میزایل یې په هغه یې ولي لانچر خو په ځای د هغه سره پاتې کی نو دا نو رجوما للشیاطین حدیث کې د عبدالله ابن عباس روایت دی حافظ ابو حیثمه نقل کړی دی او نور خلقم نقل کړی دی ویګه په خبره باندې او د عیسی علی السلام د قول په تور باندې نقل لې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث په تور باندې نقل لې چې انما مثل العلماء فی الارض کمثل النجوم فی السماء بشکا پس مکه کې د اهل علم مثال داسې دی لکه په اسمان کې ستوري یهتدا بها فی ظلمات البر والبحر چې په ستورو باندې په وچا او په لمده کې لار مونته کیږي نو پر علماء مانم لار مونته کیږي دا علی الهدى لمن استهدى ادلاء الناس من جهه التمثال اكفاء دا کال بوته او د بوټه په لیا سره خټول انسانان برابر دي ابوهم ادم والام حواء پلار او مور ادم او حوا دي
فإن يكن لهم في أصلهم شرف يفاخرون به فالطين والماء كپا اصل او بنسل باندې سوک شرا فخر کین او هغه خټی دی وبدی ما الفضل الا لاهل العلم انهم على الهدى لمن استهدى ادلا کس فضیلت دین او چا د پاره دی چې د قران او سنت علم او د خدای نه یری زکه چې على الهدى لمن استهدى ادلا زکه چې دا د هدایت د پاره دلیلونه دی يهتدى بها في ظلمات البر والبحر فاذا انطمست النجوم چې کله ستوري خړ شي او به نور شي مطلب دا چې عالمان په خپل په بدر روان شي هغه د خلکو د هدایت کار پری دی او په خپل منځ کې یو بل غریوانونه رانی ول شروع کی نو او شک ان تدل الهدى نو چې کوم خلک خلکو ته لار خې دا غنه مزال لار خطا شي نو په ستورو لار مونږ ستوري خړ شنو چې چا د لار معلومه و او خلکو د نورو د لار خدا دا غنه ځان لور کښ نو هغه بل ته به سو خي نو علماء علم دا درې خوينه په کار دي چې کوم پر ستورو کې دي کنه ځکه چې حدیث کې د ستورو سره تشبيه ورکړه حدیث کې د علماء او تشبيه چا سره ورکړه انما مثل العلماء في الارض كمثل النجوم في السماء نو داس نو د ستورو د درې کارونه دي د درې کار به اهل علم کوي اول کار څه دي یو کار دار چې زین السماء الدنيا بمصابيها علما چې په مجلس کې ناشې نو په کار چې مجلس په خيسته ښکاری چې مجلس به خوندکې نه اهل علم دغه ته وایي چې په مجلس کې کینی نو چې هغه مجلس خيستا خوندور او درون او مزیدار ښکار شي چې مجلس به خوند نه شي څوک به خوند کوي نو هغه خپل کار دی خو دی به خوند کوي نه دی کوشش کوي چې دی په مجلس کې دا لوی خبره او د مطلب خبره او د هدایت او د فائدې خبره او چې خلک نه مني خو دا خبره ده او د پیغمبر په مجلس کې به خلک نه منلی نو خو دا خبره نو یو دا چې مجلس کې اهل علم ناشي چې مجلس به خخکار خسته بخکار دویم دا چې وجعلناها رجوما للشياطين دا مونږ ګرځولې ده رجوما وشتل له شیطانانو د پاره نو عالم دی ته وای چې دا به مخ کې به شیطان نه ټینګي اره یو بی دینه د خپل زمانه چې ده نو هغه به اهل علم بداوي څه کوي ابل اور مته حدیث ویلې هو چې یاخذ هذا العلم من كل خلف عدوله دا علم به هر روانو خلقو کې اهل عدل خلق به اخلي عادلان خلق بدا علم حاصلی نو عادلان بسکی نو ينفون عنه تحریف الغالین چکم غلو کو ان کی افراط و تفریط والا خلق دی اگی چکم تحریفات کی نو دا باطل دریکی وانتحال المبتلین او کم باطل پرس خلق چی علم تزان منصوب کی و اہل علم ندی نو دا غیر انتحال و نسبت بغلط ثابتی تا عالم نے او تاویل الجاہلین او جاہلان خلق چی پا قرآن و حدیث کی کم تاویلو لکی نو آغا باطل دریکی نو دا بدا اہل علم کاری نو دا دے رجوما للشیاطین او بل دریم کار د نجوم سو و بن نجم هم یهتدون نو اهل علم دیتا و ایج بدے بانے بخلق لار مومی مجلس با پی خیستای لار با پی خلق مومی او دے بدا دے جاہلانو سکی مقابلہ با کئی شیطانان سنگا چی اگا شیطانان ولی نو دا سی بدے سکی اندے بد دین دشمنانو دای باندې بردونه کوي میرا دین کشف العیب عن کل کاذبی دا دین دے چې هر دروغجن به خلکو ته پډاګه کې عبدالله ابن مبارک وي وعن کل بدعی اتا بالبدائی بدتونه کوي او ناکار کارونه کوي نو هغه به څه کوي نو دا هغه پرده بخ خلکو ته ښکارا کوي به خلکو ته دا نه دی دا عالم نه دی دا بدتی دی دا ظالم دی دا خو د خدای د دین دشمن دی ولولا رجال مسلمون لهدمت صوامع دین الله من كل جانب کچرت مؤمنان مسلمانان داس مؤمنان رجال مؤمنان نه وي نو بیا خو صوامع دین الله من كل جانب دا دین دا اباده بټول نړۍ دی لی بیا لقال من شاء ما شاء امام مسلم په مقدمه د مسلم کې وای وی الاسناد من الدین سند دلیل بیان دلیل بیان د حدیث سند دغه رجال ته وي سند ته وي او د خبره دلیل سند دغه دلیل ته وي خبره دلیل پیش کا اسناد چې ده من الدین ده د دین حصہ ده ولا الاسناد لا قال ما شاء لقال من شاء ما شاء به او دار چې خلق لا به چا سوي به وي بیا دا اول نه خبره شو ها بزینۃ الکف وحفظا من كل شیطان مارد او دا مون محفوظ کړی لري هر شیطان نه چې هغه سرکش دی هغه خط صبر نه کوي خو برزین چې برزین مونږ بیا ولو دغه مون محفوظ کړی
دا شیطانان د یو حد پورې دا د دې د پاره چې دې ته پته ولګي د یو وخت پورې به داسې وه چې دا شیطانان به برتلل انا کنا نقعد منها مقاعد للسمع موږ به هلته تلو او هلته به باقاعده کېناستو نو الله تعالی ته پته وه چې دا راضي و کینی خو د یو حد نه بره به دې نه شو تلی او د هغه حد نه ښکته الله تعالی پرېښودل د دې د پاره چې یو وخت به راشي چې بیا به دلته م نه پرېږدم نوی فمن یستمع الان یجد له شهاب الرصد وش تسوق وکیدی په خوا به مونږ دلته کېناستو تلو به د مقاعد لسم یل دم نه لسټونه جوړ کړی دا لم زینه برابر کړی لکه سره لا شي کنه الله ته په خاورو کې یا په ګټو کې ځای برابر کړی نو مونږ ځان الله ته زینه مینه برابر کړی ولته به کېناستو اوس چې له شو فمن یستمع الان یجد له شهاب الرصد چې وصلت سوق وکیدی دا طرف نه پسې ور اخلاصي اطلاق النار فائرنگ فائرنگ ستا وی خو اطلاق النار تا وی کنه ور پر اپ فائر پیو کی ان لا ندری اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم ربهم رشدا پتہ نه لگی چې عذاب را روان دی او کنه د برنا چرته سه هدایت سه نظام را روان دی او دا غی د پاره د ټوله فضا او د ټول هر څه محفوظ کیږي لکه وسړی را رواني کنه او خلکو یره زبردست قسم حفاظتي انتظامات دي چې څوک برا روان دي دا پولیس ځای په ځای ولاړ دي بوجان ولاړ دي تلاشي ده دی خو مرغه اخو مرغه اغلا را بند ده دلته بیریری لګی درې دي په دې مزه په دې ځای ده چې چل لري څوک برا روان دي څه کیسه ده نو دی په دې باندې پوه شو چې دا وجه څه ده وحفظا من كل شيطان مار نو دا هغه خبره کوي چې موږ دا محفوظ کړی دی د هر شي کني مخکې قرآن په خپله وایي چې نقد منها مقاعد للسمع کنه هلته به کېناستل وحفظا من كل شیطان مارد او موږ محفوظ کړی دی د اسمان دار شیطان نه چې هغه مارد دی او سرکش دی مراده مرید یو مرید او بل مریدی هاجي نو دا مریدان مقصد مریدانی هاجي خبره باندې پوه شوې کنه مخکې اوځي کې داسې یو مجلس کې نه شنو مرګری مرګری وداسې نو هغه یو ملګری ما ته وایي چې دا وایي چې زه خو مرید یم نو بل وایي زمګر مرید یم ما ورته وایي او ته مرید یې خو بې فتح الميم ما ته مرید یې خو بې فتح الميم دا اوس پورې په دې نه پوهېږي دا بې فتح الميم څه ته وایي ما ته یې مخ ورته کې ویل یاره په دې بې فتح الميم پوه نه شوم ما یې زه بس نه پوهېږم خجی مرید خو یې خو بې فتح الميم وحفظا من كل شيطان مارد مردا بلی بلی پوشی بخیر عاتی سرکشا امرد امرد مرد جرد مرد جنتیان پا سوی وی جرد مرد دی اختون بخالی سر با اختبایی دی سر اختا و دی وروز اختبایی باقی با پریت مری تا اس بم نئی برا بلی پوشی نو چې د پلار غم نه او د زوی غم نه نو دا بیا او د نیکه غم پکې نه وغه نو سره بابا ته ګوري دا مې نیکه دی وغه ملک دی نو څنګه چل به احترام به څنګه وي وای احترام به وای په یختو پورې نه دی وای شي په خبره ما د ادم بابا یخت نه وکنه د ادم علی صلاتو والسلام یخت نه و هغه ګیر نه و وای شي په خبره د ابراهیم علی السلام د زمانه پورې د چا ګیر سپینې ده نه اول د ابراهیم علی السلام ګیر سپینه شو خبره ورسېږي اغه پورې به یخته د خلکو تور او بیا او داده به سلام له سره وو نو داسې به دا جنتیان هم داسې چې څنګه ادم بابا او جردن مردن هاجي او جردن مکحلون سترګې به توري او یخته به نه وي لا يسمعون الى الملأ الاعلى دي وغن شي خوده اغه ملأ اعلى ته ملأ اعلى نه مراد څه ده دا الله تعالی خبره خو اخو ډیره لري دی هغه ته خو پرې دا الله خو ار مرایکم نشي رسیدې برا هغه ته بل ورځې وی کنه حتا اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم هغه بل ملائکه نه تاسو کې چې برا سو ویلې شو نو هر ملائکه هم الله تعالی ته وګ نشي خو دی الته خو خاص قریب چې کوم ملائکه دي نو هغه خبره ته وګ دی چې الله تعالی هغه ته واړي هغه باقی ته بیا ملائکه وي لکه حدیث کې راځي الله تعالی چې کوم بنده خوښي نو جبريل ته وایي چې دا ما بنده خوښ دی نو جبريل بیا نور ملائکه ته وایي نور بیا نور ته وایي نور بیا ځمکه خلقو ته بیا راشي نو قبول فی الارض ورته ملاو شي نو دا الله تعالی مراد نه دی دلته ملائکه اعلی نه مراد چې دا الله تعالی خبره ته وګ نشي خو دا ملائکه چې په خپل منځ کې په دې وریا دي کوم ملائکه خبرې کوي دا وریا دي چې دا چې شوري په دې کې ملائکه دی او بل سره خبرې کوي
نو دانه مراد ملایالا ده دا ملایکو په خپل منځ کې خبر دي نو ملایکو په فضا کې لګیاري کله یو خو ځي کله بل خو ځي په خپل منځ کې خبرې هم کوي نو لا يسمعون الى الملائ الاعلى دي خو نشي خو دي هغه ملایالا ته نه د فرشتو مجلس ته ويقذفون من كل جانب ودي وشته کېږي قذف قذف حد قذف چاته کنزل کول داسې دي لکه دی وشتل وشتل ځکه چې او وشتل خو تلابیام خدي ځکه چې مړ کې خو وی ویلې خو جراحات السنان لا التیام ولا یلتام ما جرح اللسان د جبې پر هر خو نه جوړیږي د تورې هغه خو جوړ شي خو د جبې خو نه جوړیږي ويقذفون من كل جانب او دی وشته کیږي د هر طرف نه دحور اند شړلو د پارا او شړلې کیږي د دې د پارا وشته کیږي چې شړلې کیږي ولهم عذاب واصب او دی د پارا د عذاب لازم او موجع او دردونکه الا من خطف الخطفه نو چې دی غوګ نشي خو دی نو بیا خو ځنه خبره د دې وشته کیږي کله کله و یو د الله تعالی کله وګړي شي او خبره نیمه دی واور کې دی دکانداري لګ روان نه دغه چې ازمایښت خو الله تعالی کوي په بندګانو باندې کنه نو دا غیبی خبرې به وجه باندې بیا د نورې خبرې دا یو اصلي شی په دې باندې مثال د کارخانو د دکان دی یو اصلي شی راوړي او دا غینه بیا بشمیر نقلي جوړ کی او بیا ویني وې دا د جاپان راغله دی نو جاپان نش راغله خو یو راغله کنه او هغه نور بیا ټول نقلي خبره باندې تاسو نه رسید نو دا مګه چللې الا من خطف الخطف تخطف تختول الا من خطف الخطف تاسو شبا دا غچانه چې تختول کې شو تختول شي او ټکه را دا په یو بل باندې پاسه چې سوار شي دا شي په یو بل پاسه سوار شي برګوري هاجي نو چې وی نو هغه زر هغه باندې گزاره مو شي خو زر هغه بل ته خبره وکړي ابل ته زر خبره خو وایي دغه کنه دا مثال د جاسوسانو ده کنده جاسوسان څه چل کوي دا جاسوسان چې ګیر هم شنو چې بل جاسوس ویني نو هغه په اشارو کې ته خبره وکوي ته ځان بس کوه زه خو ګیر شوم او بیا چې معلومات در سره نو هغه په طریقه ولا ته اشاره دا هیڅ خپل کوډ ورډ زی په لاس پټي خبري ور سره اشارو کې خبري کوي بیا اشارو کې خبري کوي خبره باندې پوښتنه دا چې کوم دا بین الاقوامی ادارې دي دا چې کوم دا خبرونو والا او داغه والا ادارې دي کنه دا نشریاتي ادارې دي د نشریاتي ادارو کې بنیادی توردان مطلب نه دا واقعي تل معلومات درکې دا په سر سره خو یې خپل خو د چې خامخا د معلومات د دنیا حاصل کې ولې سجل هغه تل معلومات درکې هغه دې د پاره دا کوي چې یو خو هغه خپل خاص هغه په دې باندې الګر دا زمو خبريال لري یاره دا دلته کې دا خبرونه دا هم له بي بي سي له وایس اف امریکا له او سي ان ان له فلان او وایس اف جرمني دا هغه معلومات خبرونه دغه کوي دا امانس کې هغه بلکې بل څه کوي خبره باندې پوه شو دا هغه مقصد بلی یو مقصد ښکاره دا ښکاره مقصد دا لري دا هغه خبريال نشياتي ادارې کارکون دی دا منس کې هغه بل څه کې هغه نور کارونه کې جاسوسان ټول وجه په خبر هغه خاص مقصد په یو خاص خبر کې مقصدی او خبرونه هغه داسې نه کوي دا خبرونه د بشمیر له ستو چانونو نه وزینو حال ته راځي استاد اخیر لږ کې بي بي سي چې وایي نو دا ټیک وایي ا ټیک وایي او غلط وایي خپل مطلب د پاره وایي کله ټیک وایي او غلط هم وایي کله ډیر اهم خبره خو هغه د پاره اډو اهم نه ډیر اهم خبره خو هغه د پاره پکې نو اډو وایي نه او کله هیڅ خبره نه وي خو هغه دومره لوی مقام او دومره لوی په وخت ولا ورکی دا د خپل مقاصد دي بل دا د جداد جاسوسانو لپاره جاسوسانو ته میسجونه ورکي دا د اړیکې کې مې دي د خپل جاسوسانو ته په دې کې یو خاص وینګ داسې دی داسې یو نظام دی په دې کې چې هغه بیا د ټول ملک د جاسوسان خوار دي د امریکای جاسوسان په ملک کې خوار دي د چین د روس خوار دي د بل چا د انډیا خوار دي ستاب خوارې نو دا بیا شکه دا خبرونه والا ازو خبرونه اورږي مون خبرونه اورو خبرونه اور نه خبرونه اورې خو بلې کې تا ته هغه خپل نو پدې ته نه پويږي هغه به پويږي زه او ته به نه پويږم چې دا وته څه ویل بظاهر خبره وشو خبره وا مانس کې به خپل جاسوس ته ویل چې دا څه کوا دا څه مکوا خیال کوا غوړې حل ته پسې تا نه خل خبر شي ویني کوله دا ځان بچ کا فلم کې چلو کا دا سبو یو بلته نو دا دی په حقیقت کې نو دا شیطانان هم چالت خبره ووري نو فورا هغه ته بل الک ویسا خبره دا شته نو وځه خو لاړه مخ غره خبره دا شته قربانی کوي الا من خطف الخطفه سوا دا غچانا چې تختول کی تختول ف
فأتبعه شهاب ثاقب ورپسی شي پس لمبا ثاقب سورہ کہ ان کے لمبا تیز لمبا ورپسی شي داسی تب دا روان دا مطلب نه دی دا چې کما شهاب ثاقب را پریوزی دا همیشه شیطانان ولي کله کله داسی وشي چې په یو علاقه کې په امریکا کې په یو ځای کې په لکونو په کروڑونو شهاب ثاقب په یو شپه کې را پریوتلی مطلب دا دے چې شهاب ثاقب یو مطلب بلم کې دی شي دو مطلبونه لس مطلبونه نورم کې دی شي خو یو مطلب دا دے چې دا شیطانان هم پری باندې ویشته کی د دې مطلب دا نه شو چې کوم ځای کې شغله یې نو ته به جوړ په شیطان ویشته نه د دې نه علاوه نور څه مقاصد هم کې دی شي دا قران نه دی ویلي چې کلم چې شهاب ثاقب راځي نو دې معنا بدای چې شیطان به ودی دا مطلب نه دی ویلي خو چې شیطان دا شي کول غواړي نو شهاب ثاقب ورپسې شي خو دا مطلب نه ده د دې طرف نه ده خبره باندې پوه شي کنه چې هر شهاب ثاقب چې دی دا د شیطان ده نه نه د نور څه مقاصد ده پاره الا من خطف الخطفة فاطبعه شهاب ثاقب فاستفتهم د خلقنا لك تپوسك فتوته والا څه مطلب د پیغمبر بده نور خلقنا فتوه علی نه نه د تبکیت د پاره د شرمولو د پاره د چپ کولو د پاره د حجت د قائمولو د پاره د دین لك تپوسك فاستفتهم د خلقنا لك تپوسك اهم اشد خلقا چديخ شخص دي پیدا کیدو کہ ام من خلقنا کا اغه مخلوق چ مونږ را پیدا کړل دے ډیر زیات مضبوط دے په تخلیق کې کړه اسمان او زمکه کړه اسمان او دا کائنات او دا نور اس په مې انا خلقناهم من طين لازب بشک مونږ دي پیدا کړل دا خټینا لازب چې هغه یو بل پور نخته د سلیخدار دا سلیخدار سلیخ یو شی دی چې سړی په یو شي پورې ولګوي نه بل شی دا ګوند غونته کې چې کوم دي دا چې هغې باندې هغه بل شی په بل شي پورې نښلي موږ چې واړو داسې په پسو په یو ځای کې به ناست نو موږ لکه پاسه که نه څه سلیخ دې لګولي دي یعنې د دې ځای نه پاسېدی نه شي سلیخ اوس دا سلیخ لفظ د څه نه جوړ شوی دی لږ لږ پر ادبیاتو باندې هم لږ راځی که نه سلیخ دا د سلخه نه جوړ دی و آیت لهم اللیل نسلخ منه النهار سلخه چې د سرمند دی شینه راوباسي نو دا ورپورې نښتي کنه نو سلیخ یې لګولي کنه نسلخ منه النهار نو دا چمړه او دا سرمند چې دی دا په دې ګډې او په دې بیزي پورې ښه پورې نښتي دا چې پرته ده ورته به دې سره اوالې نه دا خو بده چې ښه پوره راکاږي نو دا سلیخ د دې نه جوړ دی که دا سلیخ د سلویخ نه جوړ دی چې سلویخ وشي که نه سلویخ ورځې وشي دی وشي نو په سلویخ کاله کې ایله سړی کمال ته رسي نو مطلب یې دا دی چې دا ښه ټینګه شي ښه دا خمیره شي او سلویخ ورځې وشي نو بیا اله ښه کلکه شي نو کلکوالی پکې پیدا شي نو دا سلیخ په خبره باندې په سین سره دی که په سې سره دی دا مې ځکه درته ووي چې زموږ مولانا محمد ادریس د تورو چې و مرحومه هغه په څې سره به لیکه څلیخ ته نو مطلب یې دا دی چې هغه په نسب باندې دا څلوېخت و او په پښتو کې مونږ خو سلیخت وایو سلیخ وایو سلیخ په سین سره وایو نو بس کېدی شي چې دا د سلخه نه وي لازب سلیخداره په دې باندې پوه نه شوې کلکه د یو بل پورې نښتې خجی نو پدې کې کوم ځای کې و جانو پدې کې پدې سلیخدار خټه کې سا کوم ځای و چې ته ما پیدا کړې الله تعالی وي نو دغه شانې بل بیا هم درې خاور نه را پیدا کړم اهم اشد خلقا ام من خلقنا انا خلقناهم من طين لازب بشک مون پیدا کړ دا خلق دا خټه نه چې کما خټه سلیخدار دا په یو بل پور نه خټه دا نخټه د خمیر وردا دا وړه چې خمیره شي کنه نو دا ستار غونته کې وږي دا شي تاسو په خبره مله شیره دا زنانا چې داسې دا پیړه چې جوړی که نه داسې لرې نو بیا داسې دېځي نه داسې ونیسي داسې ونیسي نو راکټې کي نو کني نو خو د بره پورې روان دی داسې کټې کي داسې هغه یو بل پورې نښتي خمیره شه بل عجبت ويسخرون بلکې ته تعجب کوي او دی تا پورې خندا کوي ګوره د قرآن د اعجاز ته ګوره که نه په یو جمله کې څومره عجیبه خبرې کوي بل عجبت ويسخرون اے پیغمبر ته د دیونه تعجب کې اریانې چې داس زناور دي دا په خبره ولې نه پوي او ويسخرون او غپ تا پورې خاندي چې دا دې په کلاسه وي جوړ او ته سړی چې مرشي بیا برا پاسي
نو به یک وقت د پیغمبر او دغه د مخالفین او د دواړو دغه رویه ذکر یو چې د یو رویه دا ده چې دغه یو خبره ده اے پیغمبر ته د دې خب د دیو د دې حالت نه ته تعجب کې چې دا څنګه خلق ده په خبره ولې نه پوهیږي دا خو ما وته سر کانه دا په خبره نه پوهیږي بار بار وته دلایل ویم او بیا په خبره نه پوهیږي او دغه یو خبره ده چې ته چې دا پوهیږي نه هغه تا ته وایي چې ته نا ته څه وې تا پورې خندا کوي وای ګوره وته هل ندلکم علی رجل اذا مزقتم کل ممزق سورۃ سبا خو دې ویلې ده کنه بل عجبت و یسخرون اے پیغمبر ته تعجب کې د دې گمراه نه و یسخرون او دې تا پورې خندا کوي ستا په دې خبره پورې خاندي وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ وَشَكَلَ دِيْتَ نَسِيَتْ وَرْكْرَيْشِ نَسِيَتْ نَالِي وَإِذَا رَأَوْا آيَتَنَا وَشَكَلَ دِيْنَ خَبِينِ يَسْتَسْخِرُونَ وَرْبُورِ خَنْدَاكَي وَقَالُوا وَوْدَا سِوَائِي إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينَ لَيْدَا مَغَرْخْ كَارَ جَادُ دِي آئِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابَ وَعِذَا مَنْ شَكَلَ مُنْغَ مُلَشُوَ وَشُمُنْغَ خَوْرِيَ وَرْدُكِي اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ وَعَيَا مُنْ بَدُ بَارَ رَا پُورْتَ كِي دَيْشُ وَعَوَابَا اُنَ الْأَوَّلُونَ وَذَ مُنْغَ غَبْلَارَانَ پَخَانِيهَا مُنْ خُلَا پْرِدَ مُنْ خُدَا وَثُوَا اِجْرَا بَجُنْدِ بَجْدِ مُنْ خُبَ لَا بِيَامْ سَنَ سَسَا دُوكِ مَدُوكِ بَمْ مَعْلُمِ خُدا کا بابا گانا خو مقبری ندی معلومی ندی ودا بم راجوندی کی قُلْ وَرْتَوْا يَا نَعَمْ آو تَاسَ بَمْ رَاجُوَنْدِ كَي گِي وَغَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ وَتَاسَ بَمْ آغَ وَخِي زَلِيلَمْ يَا دَا دَلْتَ كَي دَا نَيغ نَيغ كَي گِي كَنَا دَا دا دلته چې څومره نیغ نیغ کیږي نو دا عقل پن او دا تکبر او دا نشا او دا غرور دا به نه پاره وخت کې وته بیا به ملاوي سټونه بګردې کته کته بګورې بیا به سټ ملاوي دا دې سټ نه بم دا سریه وتی دا نن چې بګه کوم سریه پرته ده دا بم دې سټ نه بیا وتی نشا بم کافور شوی بیا وانتم داخرون او تاسو به ذلیلم یه فانما هی زجره واحده دا قیامت نه مگر یا وچغلا فاذا هم ينظرون ناسب بدی سترگی وغلی ينظرون الى به سترگی وغلیگی قران بل ځای کوي کنا فبصرك اليوم حديد لقد كنت في غفله من هذا فكشفنا عنك غطاءك نو بسترګو نه مې دل پر دی لري کړي ته به چې بسترګو په دنیا کې چتي ناشو او سد لیدل نه نو فكشفنا عنك غطاءك نو تا نه مې د سترګو دا پر دی لري کړي نو فبصرك اليوم حديد نو نن نظر تیز دی او نظر دی لګي نو فاذا هم ينظرون نو ناسا په بدی ګوري یعنی سترګې به وغړی وقالو وای بیا ویلنا هذا يوم الدين ارمان دی دا خو د قیامت ورځ ده هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون دا هغه د جدای ورځ ده د فیصلې ورځ ده تاسو به دروغجن ګڼلا احشر الذين ظلموا وازواجهم ملائکه ته خطاب شي راجم کیا کسان چې ظالمان دي او ازواجهم او د دې هغه بیبیانې اگر بی بیانی چاہی دی سر با بی دینے کی شریکی بی یا ازواج هم مانا ردی جوڑی دا دی پشان دی نور خلق دا دی زمانے کافران او دا غزمانے کافران دا دی زمانے ظالمان او دا غزمانے ظالمان مطلب داری دا گناہون خطول یو شانتی نی کنا نو دی زمانہ کی کم ظالمان خلق اور دائی پشان ظالمان التمخ کی مو نو دا دیو بل سر چنیز دی نیز دیو دارا جمع کی ردی دا جوڑی خلق یو شانتی وما كانوا يعبدون واغاشدي به بندگی که ولا من دون الله سوا د الله تعالی نا نو دا خدایان مسرا اوچت کې او سجل سر او کې نفهدوهم الى صراط الجحيم خيرت نار د جهنم او د دوزخ لار ته خې پدی لار زه فهدوهم نو خيرت لار ورته خې الى صراط الجحيم مغلار چې کوم جهنم ته تلیدا داغي طرف ته ترهنمایو کې نو دا خو احشر الذين ظلموا وازواجهم خطیک شو چې دا بدیو د دې جوړلې هو ما كانوا يعبدون من دون الله دا الله نه بغیر چې بندگی کې ولا هغه نو دا الله تعالی نه بغیر چې بندگی کې ولا دا درې قسمه وو یو قسمه خو سوګو هغه وو چې هغه په دې خوشاله وو خلکو ته وی چې زمون بندگی وکې لکه چا چې د خدای دا وکړې وو چې فرعون لکه هغه بيدین لیډران بيدین پیران بيدین استادان بی دینه د قوم مشران نو چې هغه خلکو ته ویلو چې خدای او رسول ممنه او دمنګ منه ابو لهب او ابو جهل خلکو ته ویل دا تواغیت سو دا تواغیت دي نو دا تواغیت دي نو دا خو په کې خود جهنم ته ځي دویم چې دین هغه غټي مټي دي چې هغه بوتان متان ځان جوړ کړی دا
کپڑے سشی پردان بلا سنے سنے جوڑ کری دا پر ایک بازار میں کچھ خرسی گی ہاں اتا سو اگا بل کالی چی اگا پر ہندوستان کے اگا او کس پر کسو ڈراما گوندے جوڑا کڑے وکا نا ویلا کا ویدا بود پسو خرسی گی او دا پندو روپے بانے دے او دا پا وو روپے بانے دے او دا سد پار دے او دا یو پا کرزان دے او دا بل پا گران دے او دا پا کسکار کولے شی او دا نشی کولے وان نو دا پر بازار کی خرسی گی کنا او خلق رزانا جوڑ کری بودی نو دا بوتان جدا رسن جوڑ کری دام دابم پا کبر واج دریم نمبر آغا خلق دی چی آغوی خلقو تا نویلی جزا مونگ بندگی وکی خودی ظالمانو آغی دا خودی سر پا خدایی کی شریکان کردی و لکا عیسیٰ علیہ السلام لکا عزیر علیہ السلام لکا ملائک لکا انبیاء صدیقین صالحان اولیاء شیخ عبدالقادر جیلانی خلقو تا ویلی جزا ما قبر تشید دیکھوے او ما دا خدایی سر خودی سر شریک کے ملائکو خلقو تا ویلی جدا سی وکی پیر بابا خلقو تا ویلی نو دات نہ مراد ندی او قران بل جے کہ ویلی چ ان الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم في ما اشتهت انفسهم خالدون او ندی ویلی او ردی مخالف دی نو دا مخینی دو پک مراد دی او دا گٹی مٹی پک ولی ور واچی و تجدا د بوتان نہ گٹی د گٹو نہ بوتان دا پک ولی وچی نو دا دا او کی خصوصا سیم نشتا و دا رد د ذلیل کول د پارا چتا دا تا ودا تا دا دنا تا دا خیر او دا شرط مکولا تا دا بندگی کی ولا دا خدای په مقابل لگے نو دا دغل دا جاړه وته کی نه وته دا او یو بل تجاړه او د تا اخلاص کی اخشر الذين ظلموا وازواجهم راجمکه اے ملائک واه کسان ظالمان دیو داغي مجوړي وما كانوا يعبدون من دون الله واه سچيب دي به بندگي کوله سوا د الله تعالی نا نفهدوهم الى صراط الجحيم سيده کې دي تلار د دوزخ له وړه په دغه ځه بیا چې روان شي کنه وقفوهم نو شوي لګي ودروي ذلیل کوي کنه دا ځه په ځه تعالی شي د څه لپاره دا ذلت دی کنه یو سړی یو ځای روان دی به یو ځل تلاشي وشو نو ټیک ده کنه دا 50 پټکونه ډېر سره جوړ کړي نو دا 50 پټکونه ډېر ځای په ځای دې لپاره جوړ کړي چې خلک ذلیل کړي دلته کوشه بیا تلاشي لکه دلته هم تلاشي و دا بیا کارډ راوړه بیا دا چلو کا بیا دلته ودرېږه په لاین کې ودرېږه مده ذلیل کول دي وقفوهم نو دا ودروي انهم مسئولون دي نو ستپوس کیږي ودروي لکه ودرېږي ما لکم لا تناصرون تاسو لسی شوی دیش دیو بل مدد نکوی دیو بل مدد نکوی دنیا کے ہوتا سو دیو بل مانے دیر خبا کی دے چھ پچا بانے با معمولی گونے خبر را لنو تانے تا با منڈے والے جدار اپریر دا ما سڑے دے او یو سڑی بانے بسی چلی شنو ٹول با پسر اوواتے اپا بم جوڑا کھڑا اللہ گولے بم جوڑا کھڑا نو اس کو اللہ گولے نکوی اس کو بلکل سندم ناسی ہے ما لکم لا تناصرون تاسو لسی شوی دیچ دیو بل مدد نکوی دنیا کے خودر نیغ نیغ کے رے ہاں جی بل هم اليوم مستسلمون دیر لوے کمال لے پر قرآن مجید پر آیاتو نکی ورے دیر لوے کمال لے پر دیر لوے اعجازی شان لے ردی قرآن در آیاتو نو بل هم اليوم مستسلمون نو ایخو جواب نشی ورکو اللہ ما لکم لا تناصرون دین تپوس کی کنا تاسو نه تپوس کوم ولې دی بل مدد نه کوي نو دی غلی او خطه خطه ګور لګ نه کوي هغه چې په دنیا کې به داسې داسې خبرې کوي چې یو یو پاو یو یو دړې دړې خبره به ایشتا ها غړم به ده بشي را داسې موزا غسه ما او په سم خپل به چا سره خبرې نه کولې نو هغه غلی دی نو الله تعالی دا خبره کوي بل هم اليوم مستسلمون دا نن د شیخ تابعدار تابعدار دی نو دا جب پا دنیا کی دا فرعون او دا حامان او دا قارون او دا ابو لہب او دا ابو جہل چھ دب رسان سر خلق پر خودن او دا زمان مجلس خلق دے نو دا سرداران او دا پیران چھ دا خلق برات للاو دی بے خکولول او دا لاسون او دا نو آغا بے نیولی شوی آغا استازان چھ آغا لوی لوی پلسفی بے پکلاس کے ویلے او تا ببی چھ دا جوڑ شتا کہ دا دی زمانے افلاطون دے او د ټولو یونانیانو د ټولو عاقلانو هغه دماغ دده پرې کوپړې کې راجمع شوی دي نو خو نن غږ نه کوي خو بالکل غږ نه کوي هغه شپږه مړه ده بالکل بل هم الیوم مستسلمون بلکې دینن تابعدار دي ډیر زیات تابعدار دي مسلمون نه مست نو په دنیا کې مسلمون نه جوړې ده اوس مستسلمون جوړېږي پکار دی په دنیا کې مسلمون وې یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین نو چې مسلمین وې نو کار کېده او نن د مسلمین په ځای مستسلمین دي خو کار نه کیږي کثرت المبانی تدل علی کثرت المعانی چې الفاظ ډیریږي نو معنا ډیریږي نو کول ډیر معنی کې خو خوند نه کوي
او دنیا کې بده داسې نو تا دومره وته به ګوري چې دا خو هغه کس دی چې داسې خبرې به یې کولی چې اوهو دده خبرې چا به ورسره خبرې نه شوې کول داسې غلی ولا واقبل بعضهم على بعض يتساءلون اور مخامخ بشیدا کمزوری دی مضبوط تا او دی غټو خلکو ته تساءلون تپوس بتنه کوي قالوا ورد بوای انکم کنتم تاتوننا علی الیمین تاسو برات له مونتا علی الیمین د یمین د طرف نه مطلب یې سنا یمین طاقت تم وې ځکه په خلاص کی طاقت د غس لاس نزیاتی نو مطلب یې دا رہے تاسو مون په زور باندې گمراه کوړي وو تاسو سره قوت او مون کمزوری نو تاسو د زور په وجه باندې مونږه بد خراب گمراہ او دا مطلب دے تاتوننا عن الیمین تاسو بده خیر خواه ہے پر انکه مترات لے یمین یمن خیر تا وای کنا اصحاب الیمین خوش قسمت خلق تو نو یمین ما نادا دا جتا سب مونتا دے خیر خواه ہے تاسو با مونتا کولا بدماشی او کوب امر اثر ظلم او زیاته او دوکا او رنگ به مولا ورکو د سشی د خیر خواه چې نو غوستا ته خیر خواه ما زه خو لیست تاسو خیر لټو ما په سر ازا خجی او دا ما نام ټیک د چتا تو نن ان الیمین یمین د یمن نه د یمن خیر او برکت ته وی خیر او برکت په دین کې ده نو تاسو نن ان الیمین تاسو به مونږ ته دیندارې پران کې راتله تاسو به مونږ ته بيدینی په دیندارې پرنګ کې پیش کولا تاسو به مونږ ته د دوکه بمرا کول د خیر خواه په انداز کې یا تاسو به مونږ سره زیاتې کو طاقت او قوت به استعمال او مونږ کمزوري وو نو مونږ به بمرا کول دا ټول معنی دي قالوا ناغيب ورتوای بل لم تکونو مؤمنین بلکې تاسو په خپل ایماندار نه وې که تاسو په لکه ایمانو نو مونږ در باندې څوک در لګیلی خو نه وو ها زمو قوت خو تاسو وې زمو قوت خو تاسو وې دا مونږ چې غټ لیډران خو ته پر راتلې به خبرې په سر ګرځول ما کنه زګه دا غټ لیډر شه مونږ ته مالنه راځي نو زه به څنګه لیډر کې دے خاجی او ته چې مال راته نه ولې تاسو ته رښتینی خلک نه لیدو خو تا کوم چلو کنه نو ته په دې په دې چې زه دروغ جنې ما زه غلې ما زه دا کوی ما زه بی دین ما نو زه دې زګه خو مال زګه راتلې چې تا ته پته لګې درې زه ما مطلب دل تکی کنه نو ابل لول نه زګه چې تا ته پته چاله مطلب نه کی وما كان لنا عليكم من سلطان او نو زمون د پاره پتا سمانه س طاقت او س قوت بل كنتم قوما طاغين بلکې تاسو به قوم سرکشا نو سرکشیم دلته زمون سره پورا کېدا نو مرګ رمضان لکتل نو تاسو زمون خواله وکراغلی وې فحق علينا نو وش مناظره پرې له وش خبره دار چې وش شي شي دی هغه شي دی یسبوسو هغه وسو بس اوس هم نه مناظره نه سن جوړي فحق علينا قول ربنا نصابت شپ مونږ باندې وینا د رب زمونږه هغه دا چې ذا ان لزائقون مونږ شکون کیو د عذاب هغه وینا د عذاب شو چې الله تعالی شیطان ته ویلو چې لاملا ان جهنم منك ومن من تبعك منهم اجمعين شیطان په لار روان د دوزخ رانه اوس دا ډک نو وینا ثابت شو فحق علينا قول ربنا نثابت شرب من بان بينا درب زمون غا بينا دار چ بي ان لذائقون العذاب چ من بعذاب سكو فاغويناكم نمون غتا سو گمراه كلا ان كم نا غاوين من بخبل گمراهانو نو گمراه بم دغه کار کونو ته سوي گمراه با ياتونه ويلو ها گمراه به تخري ترا وستي پتا ته پتا نه وجه گمراه او مان چ گمراه مون ته چ ما درات رخ گمراه درات لیکن رسول الله رضي الله تعالى نے دم وما اجي خدا غږ راتلی ته کنه کم سره چې کم کار کوي خدا د گمراه نه هم د گمراه ته مکی دی شي کنه نو ته نه کانو لور نه تلی چې ما په سر راتلی خو مطلب دا دی ته هم گمراهي خو خو ته ته چې د چرسو دکان ته ودرې دی نو تاسو به زړه ته په اخلم د چرسو په دکان کې په ملاوي د چرسو په دکان کې سم ملاوي زمزم ملاوي نو تا جی به سړی چې هلته د زمزم دکان مو دلته د چرسو دکان مو ته د چرسو دکان نه راتلې او بیا ما ته ویل چې تا مال چرسو ولې راکړو نو ته خو راغلې نه چرسو دکان ته فاغویناکم انا کنا غاوین نو څنګه مې ګمراه کړې چې مونږ ګمراهانو ته زما خوا دراتلې نو ما سره د ګمراهۍ نه بغیر نور څه خجی فانهم یومئذ فی العذاب مشترکون دا ټول خلک به په دغه ورځ په عذاب کې شریکی ہاں چاہ یہ سب لگا ڈیرے چاہ بکم ہو عذاب کے بٹول شریکی انا کذالک نفعل بالمجرمین مونگ دا سکارو نکو دا مجرمانو سرا
انهم كانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون داخلك وچکل دی تب ویل فی لا اله الا الله و الله نہ بغیر بل خدای نشتا یستكبرون دی بزان غٹ گنا ہم بم دا خبر کو وس بم بس تا وجن دا خبر منو زدا دا بل چا تو آیا دا تا میانو تا لگیا وس مو غٹ پو خلق دی یونانیانو تا چرتا د یونانیان چې کوم دا وګڼه ځان ته ډېر غټ خلک وي نو دې ته د ابراهیم علیه السلام یا د چا تعلیمات چا ورسوله او ته دا د قمقلو دا د جاهلانو خلکو لپاره د موږ ډېر پوی خلک یو هم ته داسې نه مواره دا د توحید خبرې او د آخرت خبرې دا عام خلکو ته وایه موږ اهل علم خلک یو موږ دېنه ډېر بالا اوچت خلک یو ډېر دانشور خلک یو او موږ ډېر جینیس یو جینیس عبقري خلک یو موږ لوی دماغ یو ته وړوړ لګیا اوس د عوامو عوامو ته لګیا اوس اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون جديت بويل شود الله نہ بغیر بل خدای نشته دی بتکبر کو زام بی غټ گنا او یقولون او دا بیوی ان لا تارکو الہتنا ای ابن پر خودن کیو د خپل خدایانو لشاعر مجنون دا غ شاد پار چغا دا غ چاد وجنه چا شاعر دی ولی ونه ری بل شاعر نه دی لی ونه نه دی جاء بالحق حق را اول دی وصدق المرسلین او تصدیق کی پیغمبرانو د پیغمبرانو د تصدیق دو معنی دی یو دا چ دی ار پیغمبر ته رښتینه وای نو بل څه ډله بازی نه جوړی چې څنګه وی ډله جوړی خو په خوانه چې پیغمبرانو کومه خبره کړې ده هغه خبره دی کوي دویمه دا چې هر پیغمبر د دې پیغمبر تصدیق کړي داس پیغمبر برازي نو د دې د راتل د پیغمبرانو تصدیق دی دې جملې ته سوچ دی هر پیغمبر خلکو ته ویل دي چې دا اخر نه پیغمبر برازي نو صدق المرسلین د پخپل راتلو او پخپل پیغمبر کې دو د تیرو پیغمبرانو تصدیق وکړو چې او چې هغه ویل چې راځي بنو دا د زرال دا پکې غټه مسله انکم لذائق العذاب الالیم تاسو سکون کې د عذاب درناک الا عباد الله المخلصین سوا د الله تعالی دا بندګانو چې مخلص دی او خالص کړی شوی دی دا په مسجد پکې ادخال الهی دی دا انکم لذائق العذاب الالیم الا عباد الله المخلصین او دا په منځ کې وما تجزون الا ما کنتم تعملون او تاسو له بدن ملاویږي مگر دا غته تاسو یې کوو چې تاسو څه کول اولئک لهم رزق معلوم او دا الا عباد الله المخلصین دا چې کوم د الله تعالی چون کړی شوی بندگان دی اغه ته بدا شنه اغه به عذاب نه ملاویږي اوی ته نه ته سم ملاویږي اولئک لهم رزق معلوم دا کسان دی جی دا پار رزق دے معلوم چی پتے لگے دلے دا پتے لگے دلے دا پا قرآن کی کرنا قرآن کے پتے لگے دلے دا چی معلوم رزق دے چی اغد جنتون دی خوش آلی دی دا ہمیشہ دا قرآن بار بار ویلی دی ہاں تفصیلی معلومات ندی اور دیر پا قداش دی چی ما لا عین رأت ولا اذن سمعت خوی یو اجمالی بیان خوی معلوم دے کرنا چی حالتا خوش آلی آنی دی فواکه چې هغه میوې دي د مزو د پاره به خوري او هم مکرمون او دی به پکې په عزت او په درناوي ناشي مکرمون په درناوي به پکې اوسيږي په جنات النعیم په جنتونو د نعمتونو کې اعلی سرور په تختونو به متقابلین یو بل ته به مخامخ وي دا به یو بل مخامخ وي نو دا مخامخ کېدل یو بل د احترام نه خره چا یو داسې ګوري او بل داسې ګوري نا کله کله به تاسو ګورئ د دوه کسان یو بل سره ملاقات کوي نو یو داسې ګوري او بل داسې ګوري نو دا بیا کېناسته سره چا په زور کېنولی یې سره چا په زور کېنولی یې نو یو بل ته مخامخ ګورئ کنه خرجی علی سرر متقابل یطواف علیهم په دې به چورلولې کېږي ها داسې هغه دې نه رامنډه دې نه رامنډه دا ګیلاس ته حاجی دروازه وا دا نو دا یطواف علیهم چورلی را چورلی بر دې باندې سو بکاس د شراب ډکی کاسی وی کاس مطلق کاسی ته نه وای موږ په پښتو کې کاسا وایو کنه کاسا کته شمینو کاسای نه نه تشه کاسی ته نه وای د پیو د غړو هغه ته نه وای چې د شراب نه یو ډکی نو هغه ته کاسا وای پاره وای جب کې کاس د شراب ډکی کاسی چلکته جام دا چې بالکل لا شنیږي با دوی کې بته داسې خجی یطواف علیہم بکاس پدیبان بچرل ولیکی گیو دیتا بوڑی راوڑی راوڑی کی گی بکاس ڈکی کاسی دے شرابو ڈک جامونا دے شرابو او شراب بسنگی ممائین انداغا چینینا دے شرابو چینا ویدہ سے نوائی چی انگور بس خاشی نو چی سخاشی او کجوری او دا سخاشی نو دا غیر نبیا سے جو بوی تی روان شی نبیا تی یا چار جوڑ شی او یا تی سی جوڑ شی
او یات شراب جوړ شي زمون والد سے والله دی وبخي ټول والد الله تعالی مشران وبخي نو هغه زمون په کور کې اچار اچار بچان اچار بچاونه دادا به اچار څه ته وي چې ښه ښه وي اچار به ورته ښه شي نو اچار اچار څه ته وي ښه شي ته وي نو چې ښه شي نو اچار شي نو دا چې ښه شي نو د دې نسل جوړ شي بوی ته روان شي اذا اشتد وغلا وقذف بالزبد امام ابو حنيفه ده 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 خمر سو تعریف کړي وی هو نیو مم ماء العنب ده انګورو کچو بودی اذا اشتد وغلا پچاټی کی خیر نو دا بټینګش دا بجوشو کی وقذف بالزبد او زکب اولی نو بس پدې کې بیا څه پیدا شي خمار پکې پیدا شي خمار پکې پیدا شي نو هغه بوی کوي ښه خېټه خرابوي جګر خرابوي الټي ورولي په سر باندې در راولي سړی بیا د پرتګاغ د تړلو ته نه جوړیږي ا دغه یحیی خان قصه د معلومه ده کنه چې بنگلاديش ته روانو وایي به خبره نو په جاز کې دونه سکلیو چې هلته جاز په ډاکه کې کوزیده او دلته د جامع ښا کړې وي نو بیا به تاوه را تاوه ځکه چې هلته په پیپونو باندې ولاغه صفائی کوله دا زمونږ صدر پاکستان او دا تر هلته چې بنگال ګټم ابره باندې پوه نو دا شره نو قران وای دا شی بنئی معین د دې بچی نه دا بیا د ښاو دا غنه نه جوړ کړی دا چې انګور ښاشي او ورز دا غنه به نه جوړ کړی چینه به چینه د چینه نه به شراب راوځي او بيضا تک سپین بای دا څنګه چېګه مختلف هسه سپیشل رنگ بهست او لذۃ للشاربین دیر خوندور وای د سکون کو د بارا لذت نو لذت معنا زی لذت کدا مصدر کی او ک لذت مبالغه کی نو حد درجه لذت وای په حد درجه مطلب دا دی چې په شرابو کې په دنیا کې په شرابو کې یو خدا لذت او دا خمار دی دا نشد پکې چې دا صد پاره خلک سکی خود دین علاوه په دا دی چې دا ښه بویون کوي د دین په کې علاوه دا دی چې دا بخلی کې اول ځل خانم خراب کړي پدې کې دادا جدا مېدم خرابې پدې کې دادا جدا جګرم خرابې پدې کې دادا جدا پسړې باندې سر دړم راولي پدې کې دادا چې سړې اكو بکو موي بیا او ته بوتم موي او ته بوتم موي ځان نه بیا نه خبر نه بیا نه خبر نم استرخا د مفاصل راشه بندونه مندونه ټوله ډبره میبره اس کورګان مورګان ټول ډیل شي نه بس ارسب کې بیا ارسب نور په خواته پويږي کورګان مورګان ټول ډیل شي نو قران وای چې هغه د جنت چې کوم شراب دینو پایګ به دغه یو کمال چې لذت دا نور څه زونه چې د عدالت منفی دی دا به کې نه ای ځکه دا د دې خواله د وجنه دا کی او هغه خو معین دی هغه د چینه نه جوړ لذت چې ډیر زیات خوندور دی لشاربین د سکون کو د پاره لا فیها غول چې نه به پاره کې صفصاد د عقل غول اصل کې د اصل معنا د غول چې کوم دا هلاکت دی تباہی دی عرب چې کوم ده غول بلاتم وای غالت ودها غولو غول بلا غول بیابانی مردو کوم کړه کړه الله فرازی غول بیابانی د بیابان بلا نو بلا چې در باندې پیخ شنو سبکه هم وای بلا واوړي بلا را باندې پیخ او بلا وخه برای نو بلا وخه برای نو خلیت اخلاص نو لا فیها غول النبوی پدے شرابو کی غول مرگ گورا دا دا دنیا دا شراب چکم دی نو دا دا جرمنی او ڈاکٹر دے دا آغا حوالا بدل از درکم پا کتابونو کی لکلی دی مولانا معارف القرآن کیم لکلی مفتی شفیع صاحبو چی آغا وئی چی کد مال سوک زمانت را کی چی زبا شراب خانے بند کم نو زدل زمانت درکم چی نیم اسپتالو نبا بند شی دا دا یورپ خبر آکئی زکه چې د دې ته د کورونا د مړو حساب کې ولګ د شراب د مړو حساب هم په امریکا او په برتانیه کې او په جرمني او په فرانسې کې لکه د دې راته اعداد شمار مو وایا کنه چې په شراب سمره مړي د ورځي او سمره په هسپتالونو ترازي او سمره په تبا کې نو لا فیها غول النبوی په دې شراب کې غول هلاکت او تباہی دا سه بلا نه ده دا سه مصیبت نه ده او غول دې ته موي چې له سړی عقل ما اوفکی بس عقل ختم شي هاجي ځکه خو دې تا شوی نشا خمر ما خمر العقل بس عقل پټکی مکمل چې مکمل عقل پټکی کنه نو مکمل نشا شو
خبر باندې پوه شوې عقل یې پټ شي. نو لا فيها غول نبې په دې په دې شرابو کې غول څه شی تباهي به پکې نه وي، سر دردي به پکې نه وي، فساد د عقل به پکې نه وي، بربادي به پکې نه وي. ولا هم عنها ينزفون ونه به دې د هغې نه نشکیږي نشکیږي. نزف څه ته ویلې کېږي؟ نزف دې ته ویلې کېږي کنه چې یو شی بالکل د آخره پورې ختم شي. نظافه نظافه معنا په زی سره نون زی او فی یو شی د اول نواله د اخره پورې مکمل ختم شي. د دې وجنه نشته نظیف وای نظیف هغه ځینې خلک نظیف نوم دی. نو د نظیف معنا سکران دا نشره مطلب دا دی چې د اول نواله د اخره پورې عقل مکمل تتلې ده. خبره باندې پوه شوې؟ نو ولا هم نه ينزفون او نه بدی دا غینا ينزفون نشکیږي چې عقل دې لاړ شي. نشه به پکې نو چې نشه پکې نه نو بیا به پکې صحیح نو وایه سرور به پکې سرور جدا شی دی او نشه جدا شی دی. میخانه یورپ کے انداز نرالے ہیں، لاتے ہیں سرور اول او دیتے ہیں شراب آخر. نو سرور جدا شی دی او نشه جدا، سرور به پکې او نشه به پکې نه غړي وړي بنوي. وعندهم قاصرات الطرف زبسي په رب راتنا فی الدنیا حسنا. صلى الله تعالى